کوز اورنگزیب زلمای تاسو ته پښتون لانګ مارچ لایف ان دی پښتون ټایمز کې هر کله وایم او څنګه چې تاسو ته پدات دا چې پښتون لانګ مارچ کوم په اسلام آباد کې آزان دې دلې دې هو پښتون لانګ مارچ په پښتون ټایم باندې یا لایف روان دې او مونږ په دې باندې هر ورځ خبره کوو پښتون لانګ مارچ باندې تاسو ته اپډیټس درکو چې هغه مختلف په علاقو کې پښتنو په سیمو کې لکه مونږ په سوات کې په بجوړ کې داسې په وزیرستان کې ټانګ کې مونږ ولیدلو دا هلته کې ځای په ځای روان دی او دغه به اوس ځي کوټه ته هلته کې به دی جلسې کوي په دغه ټولې باندې به مونږ نظر اچو او اپډیټس څه دي په دې باندې به مونږ خبرې کوو نو بل به مونږ دغه ګورو چې یاره دغه لانګ مارچ کومو د هغې تر اوسه پورې لاسته راوړنې چې کومې دي هغه څونه کامیاب شو آیا فوج چې کوم دی یا ریاست یا د ریاست ادارې چې کومې دي هغه څونه عمل کړی دی په هغه مطالباتو باندې په هغې به مونږ خبرې کوو مونږ سره په دې وخت مونږ سره پروګرام کې نجیب زیرے صاحب ملګری شوی دی سوات نه زیرے صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو مننه مهرباني او مونږ سره تر افغان ملګری شوی دی تر افغان تاسو ته پروگرام کې هرکلی وایو ډیر مننه زلمیا ستوري سپتام زیري سپتام مننه ډیر مننه ګران کتونکو تاسو ته څنګه پته ده چې تر افغان چې کوم دی یو اکټیویست دی وکیل دی او په قانون پوه دی او تاسو اکثر ویني د پښتنو د پاره چې کومه یو کمی مبارزه ده په هغه کې دی ډیر سرګرم وي او مونږ هغه سره اړیکه کټ شوه په بهر حال مونږ به هغه مونږ سره دی نو مونږ خپلو کتونکو ته دا وایي چې یاره تاسو کا غواړئ چې پښتون لانګ مارچ کې چې کوم لایف ان دی پښتون ټایمز په دې کې تاسو مونږ سره ګډون کول غواړئ نو تاسو زمونږ دې دلته کې کمنټ کولی شئ او په کمنټ کې تاسو مونږ سره خپل نظر شریکولی شئ او که تاسو غواړئ چې تاسو څه سوال لرئ زمونږ د میلمنو نه تاسو د هغې نه تپوس کولی شئ هغه به تاسو ته جواب وایي او بل دغه چې د کوم د پروګرام دی دا مونږ غواړو چې دا غږ ډېر پښتنو ته ورسیږي په د خبرې باندې ځان پوه کړي نو تاسو کولی شئ چې دا په مختلف پیجونو باندې فیسبوک پیجونو باندې ګروپونو کې تاسو دا پروګرام شریک کړئ شیر یې کړئ نو دې لپاره مونږ ستاسو ډېر مشکور یو مونږ به اول ورځو نجیب زیرے صاحب ته نجیب زیرے صاحب مونږ خو په اسلام آباد کې لانګ مارچ ولیدلو هلته کې کوم هغه جوش و جذبه وه او خلک کوم یغه و مطالبات و نو هغې نه پاس بیا د پښتنو کلو ته دغه لانګ مارچ لاړو بیا تاسو سوات کې هم هلته کې د هغه ځای نه ریپورټ کړو چې څنګه پښتانه را پاسېدلي وو هلته کې داسې په جوړ کې نو اوس که مونږ ته تازه معلومات راکړې چې لانګ مارچ کوم دی اوس څو ورځې پاتې دي په هغه مطالباتو کې د هغې مخکې لایحې عمل څه دی هغه به اوس څه څه کوي کوټې ته هم روان دي که زمونږ کتونکو ته تاسو لږ معلومات ورکړئ نو هغې نه پس به مونږ تر افغان ته راځو ستاسو ډېره مننه د پښتون ټایم هم ډېره مننه چې د پښتنو دا کم قومي مبارزه چې دا دې له وق ورکوي او د خپل پښتنو سره شریکوي زلمی صاحب لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د لانګ مارچ دا د ډېر اسماعیل خان نه بیا تاسو چې کوم ذکر وکړو دا تر اسلام آباد ورسېدو بیا وځنډېدو او بیا د دې په مرسته کې د پښتونخوا وطن په مختلفو سیمو کې مظاهرې وشوې احتجاجونه وشو چې دغه پښتنو چې کوم قانون غورځنګ دی په دغې مرسته وکړي هغه کیسه چې وه هغه هم سر ته ورسېده بیا تاسو زموږ کتونکو خبر دي چې دغه لانګ مارچ و هغه ځنډېدلی و په هغې کې اوس تقریبا څه شپږ ورځې پاتې دي چې حکومت کومې وعدې کړې وې هغه وخت هم شپږ ورځې پاتې دي خو که مونږ بل طرف ته وګورو نو د پښتنو دا لانګ مارچ چې دی دا اوس یو بل پړاو ته ځي او د پښتنو یو بل مرکز کوټې ته چې دی هلته دننه کېږي خو که مونږ په بل اړخ باندې وګورو نو منظور پښتین چې دی هغه خپلې دورې د اولې ورځې نه چې دي هغه جاري ساتلې دي هغه په دغه ورځو کې باجوړ ته لاړو وزیرستان ته په تېرو ورځو کې تللی دی پرون نه چې کوم دی په اسلام آباد کې په اسلامک انټرنیشنل یونیورسټي کې هغه د پښتنو سره خبرې وکړې نن په لاهور کې چې کوم دی دا هغه یو تود هرکلی پښتنو کړی دی په
او بیا هغه په لمز یونیورسيټي کې چې کوم دی دغه شانتي یو باس کړی دی هغه په مختلفو ځونو کې دغه کوي پوښتنې کوي د پښتون قام سره چې کوم زیاتي روان دي د هغې دپاره هغه خبره کوي هغه اواز پورته کوي او خپله خبره چې ده هغه خپلو پښتنو ته چې دی هغه رسوي لکه احمدشاه ساحل صاحب په یو وخت ویلو چې بیا ساحل پتري وهم په خپل ټوټې ټوټې کچ کول او خیر د پښتنو نه د پښتو دپاره غواړمه نو منظور پښتین چې دی هغه د پښتنو نه د پښتو دپاره خیر غواړي په کوم ځای کې چې پښتانه دي په هغو پسې ګرځي او دغه خبره ورته رسوي زلمی صاحب اوس چې کومه دوره ده جنوبي پښتونخوا طرف ته چې کومه دوره ده نو مونږ وینو چې د جنوبي پښتونخوا مختلفو ضلعو کې هغو ته تیاري نوې شوې دي په هر ځای کې جلسې ښودې شوې دي مطلب شیرانی چوک قلعه سیف الله لورلایي دغه شان په پټه کې په دې مختلفو ځونو کې به جلسې کېږي د پښتون تحفظ مومن چې کومه کمیټي دوه درې ورځې مخکې جنوبي پښتونخوا ته تللې ده چې په هغې کې ګلمرجان او ډاکټر علي وزیر او دغه نور ملګري پکې شامل دي هغو هم هلته د دغه یولسم تاریخ چې کومه جلسه ده د هغې لپاره ترتیبات کوي او په د جنوبي پښتونخوا چې کومې نورې ضلع دي په هغې کې هم د خلکو سره یې رابطه مهم چې دی هغې شروع کړی دی په څه ځونو کې جلسې پی سره کړي دي او په څه ځونو کې د خلکو سره په تماس کې دي چې د پښتون تحفظ مومن جلسې چې دي هغه وشي نو زلمی صاحب دا د دې وخته پورې چې څه لږ معلومات وو ما را جمع کړو ستاسو سره مې شریک کړو نور ستاسو څه سوال پوښتنه وي نو مونږ به زیری صاحب بل سوال هم دی هغه ته به هم زه راځم خو زمونږ بل ملګری زمونږ میلما جمشید خان مونږ سره پروګرام کې راغلی دی هغه ګډون کوي جمشید خان ته ستاسو پروګرام کې هرکلی وایو ډیره مننه اورنګزیب بھائی مهرباني جمشید تاسو ته به مونږ راځو تاسو ته به زمونږ تپوسونه دي هغه به مونږ کوو طارق افغان هم مونږ سره دی طارق افغان سره مونږ اړیکه کې څه مسله ده بار بار کټ کیږي مونږ سره راغلی دی طارق افغان مونږ سره دی اوس ها زیری صاحب تاسو نه زمونږ تپوسو چې تاسو نه منظور پښتین تقریر ولیدلو پښتون ټایم باندې بار بار تاسو هغه پوسټونه راغل نو کاغه لږ مونږ ته یغه راکې خلاصه راکې چې منظور پښتین نن په لاهور کې لمز یونیورسيټي کې کوم خبرې وې د پښتنو سره یا د نور هلته کې کوم محصلین او زده کړیالان نو کا په هغه باندې لږ نظر واچوي نو مونږ به بیا راځو طریق افغان ته زلمی صاحب منظور پښتین چې دی هغه نن په لاهور کې د پښتنو سره په برکت مارکیټ کې غونډه کړې ده او بل غونډه چې دا د لاهور یونیورسيټي اف مینیجمنت ساينسز کې چې کوم دا لمز یونیورسيټي کې هغه دا کړلې دا هو د دغه چې کوم مختلفې برخې دي د هغه چې کوم دا کړلې خبرې کړلې مپاره کې هغه دا پښتانه چې دي دا د دې سره به هم د نورو په پاکستان کې څنګه نور دغه شهریان اوسیږي د دې په داغو په شان په سلوک کې سره شي او کم د دې چې کم ماورای عدالت قتل کیږي دا هغه دې چې کم دې هغه په دې نور د پایټک کې خو دې شي بلکې دا وایي چې د ماورای عدالت قتل چې دې دا په خپل د پاکستان د آئین خلاف ورزي ده نو دې هم دغه غوښتنه کوي کم حق چې پښتنو له آئین ورکړې دې د نه نه خبرې کړې دي چې زمون پښتون قام ته چې کوم دی هغه دغه چې دی هغه دی ورکړی شي بل دغه چې کوم د پښتنو سره کوم په چې پوسټونو په دې باندې چې کوم د زیاتې روان دی په هغې باندې هم د خبرې کړې دي نو زلمی صاحب داسې ډېرې زیاتې خبرې دي چې هغه منظور پښتین نن په لاهور کې او پرونی په اسلام آباد کې د پښتنو سره شریکې کړې دي ډیره مننه زیری صاحب مونږ به تاسو ته بیا راځو هو مونږ اوس طارق افغان ته ورځو طارق افغان تاسو هم په د پښتون پارلات پښتون ملي پاسون یا چې کوم پښتون لانګ مارچ ته په دې کې تاسو ډېره په سرګرمۍ سره حصه اخیستله نو هلته کې تاسو تقریرونه هم کړي وو نو یقه دې مونږ زمونږ کتونکو ته تاسو وایي چې یاره دغه کوم پښتون پارلات یا پښتون لانګ مارچ دا سونه ضروری و چې دغه یو حرکت په پښتنو کې په دې وخت باندې دا سونه لیوالتیا لرله پښتنو لپاره ډېره مننه اورنګزیب زلمی صاحب
دا پښتو متل دی وای چې تنگ شینو په جنگ شي. دا پښتانه دا د تیرو او 15 کالو نه خصوصا او د سلویختو کالو نه عموما په جنگ په حالت کې دی، مختلف طریقو سره د دې نسل کشی روانه ده، د دې کلتور، د دې ژبه، د دې تاریخ، د دې دود دستور، دا هر څه په یو منظمه طریقه باندې د ختمولو یو کوشش روان دی. د پښتانه بیا خاص کر په دې 13-14 کالو کې چې د پښتنو سره په قبایلي علاقه کې او په دې سټل پښتونخوا بلوچستان په پښتنو علاقو کې څه وشو، نو دا هر پښتون دا قتل دا لیدل، خو داسې یو اواز چرته نه ور اوچت شوی چې دا ټول پښتانه دا را یو شي، د دې سوچ یو شي، د دې خبره یو شي. نو دغه تنگ شوي خلک چې بالکل دیوال سره ولګېدل، نو هغوی وي چې نه بس نور به موږ خپل د قوم خبره کوو، د خپل مستقبل خبره به کوو، او یو جنرل پاسون وشو، یو عام پاسون وشو چې هغه د څه پارټۍ سره، سیاسي پارټۍ سره تعلق نه ساته، بلکې عام پښتانه او خاص کر د دې پاسون قیادت نوي کولو ځوان کولو ظلمو کو. نو په هغې کې یو خو زمونږ سوشل میډیا ډیر لوی رول ولوباوه، ځکه چې د ملک میډیا هغه پرنټ میډیا ده که الکترانیک میډیا ده، نو هغې موږ له دغسې څه کورج نه راکوي، زمونږ مسلو ته هغې پام نه کوي. نو موږ سره صرف دا یو سوشل میډیا ده، د سوشل میډیا په لار باندې موږ دغه ځوان کل دغه ځوانان دا موږ را یو کړو په یو پلیټفارم ده، د نقیب وجنه دا یو بهانه شوه، یعنی دا خلک به راوتل، خو یو نقیب چې دی نو هغه شهید شو، ټول قوم یې راپاسو، او قوم په دې مجبوره شو چې هغه دې ریاست ته ووایي چې نه بس زمونږ د پښتنو د وجنه، زمونږ د په وطن کې چې دا کم اور دې بل کړی دی، دا ستا د پالیسو د وجې دی، او دغه پالیسۍ دې موږ نورې نه منو. او دا یو حقیقت خبره ده، پټ پناه خبره نه ده، چې اوس دنیا هم دې ریاست ته وایي چې ته د دهشتګردو ملګری، ته د دهشتګردو سرپرستی کې او هغې له پناه ورکې، او دغه په دغې دغه باندې د پښتون بچی بچی اوس پوهه دی. نو ځکه دا په د اسلام آباد پر لت نه پس په سوات کې، په کوتل کې، باجوړ کې، او داسې د ملک په نورو علاقو کې، یا دا اوس چې په وزیرستان کې کومه جلسې وشوې، نو داسې معمولی جلسې نه وي. مخکې خو به دغه خلک طالب راټول کړي وو، یا د طالب خلاف د پاکستان ادارو راټول کړي وو، خو دا ځل دغه پښتانه د خپل حق دپاره راپاڅېدل، راکېناستل، جرګه شو سره، مرکه شو سره، خبرې وکړې، او په داسې ځای کې خبرې وکړې، جلسه یې وکړه چې هلته کې دوی ته د ژوندي پاتې کېدو هم حق نه و، هغې د خپل حق خبره نه شو کولی. دغسې اوس چې دا کم د ژوب او داسې د کوټې په سیمه باندې دا کم مارچ به د نهم تاریخ نه روانېږي، نو دا یو اولسي پاسون دی، او دې اولسي پاسون نه اویرنس راوسته په خلکو کې، په پښتنو ځوانانو کې، په زنانو کې، په مشرانو کې، چې پښتانه پوه شي چې زمونږ نسل کشي روانه ده، ډېر په منظم شکل کې روانه ده، او اوس هم دا ریاست چې دی چې د دغه راو انوار گرفتاری تر اوسه پورې نه ده شو، یا په دې چک پوسټونو باندې د پښتنو سره، د زنانو سره، د مشرانو سره کم ظلمونه، کم زیاتی، کم بې عزتۍ، کم سپکاوی کیږي، نو د دې نه دا ثابتېږي چې د دې ملک اسټیبلشمنټ، د دې ملک ادارې د پښتنو سره تعصب ساتي، او دا تعصب اوس دې حد ته را رسېدلی دی چې دغه پښتانه، دغه غریب اولس، دغه ځپلی شوی اولس، دغه خپلې بېزتیانې نورې زغملی نه شي، نور برداشت کولی نه شي، نو دی راپاسېدل دي. دی اوس چې دی نو په جنگ شوي دي د دې ملک د پالیسو سره، دا جنګ یې شروع کړی دی. جنګ یوازې د ټوپک جنګ نه وي چې ته د ټوپک راواخلې او ته د جنګ وکړې، جنګ دا دی چې ته د یو پالیسۍ خلاف ودرېږي، د عدم تشدد په لاره باندې ودرېږي. لکه زمونږ په دې ملک ډېر تحریکونه چلېدلي، ډېرې درنې شوې دي، تاسو به کتلي چې په هغې کې خلک توړ پوړ کوي، په هغې کې خلک کنځلې کوي، خلک سپکې وایي یو بل ته. خو دا دنیا دي د پښتنو نه د احتجاج چل زده کړي، د مار چل دې تي زده کړي، د درنې چل دې تي زده کړي، د پرلت چل دې تي زده کړي، چې پښتانه په خپل احتجاج کې نه چاته کنځلې کوي، نه سپورې ستغې وایي، نه سپکاوی کوي د چا،
د خپل حق د پاره په جمهوریت انداز باندې د عدم تشدد په لار باندې خپل حق غواړي او ریاست ته وایي چې ستاسو دغه پالیسی و د دغه پالیسی د لاسه زه زپلې شوم زه نور زپلې کیږم او دغه پالیسی د نور زه نه منم دغه پالیسی د بدلې کا د پښتنو وجنه نه منم د پښتنو اغواګان نه منم د پښتنو ماورای عدالت قتلونه نه منم ډې په زرګونو پښتانه په تیرو لسو دولسو کالو کې د دهشتګردۍ جنګ په نوم باندې ووژلی شو او اوس دغه خبره اوس مخې ته راوستل غواړي چې دا دهشتګرد چا جوړ کړی و دا جنګ چا شروع کړی و څنګه یې شروع کړی و د څه دپاره یې شروع کړی و په دې باندې ماشوم بچی بچی زمونږ ایون زنانه په دې باندې اوس پوه شوي دي نو دغه وجه دا چې د دې پښتون پرلت کامیابی چې دا نو دا اوس بالکل دا پښتانه دې پرلت راټول کړي دي یوازې په پاکستان کې نه په دنیا کې په نړۍ کې چې چرته پښتانه اوسیږي هغه را پاسېدلي دي او هغه یو موټی شوي دي اوس او د دغه ځوانانو ملاتړ کوي ملګرتیا کوي او دا یقین دهاني ورته ورکوي چې انشاءالله نور به مونږ د دې ریاست کوم پالیسۍ چې دي چې د هغې د لاسه پښتانه مري پړه کېږي هم او مړه کېږي هم لکه پښتانه مړم شو خو قاتل معلوم نه شو چې څوک هم وژني ولې هم وژني او په څه هم وژني اوس مونږ قاتل هم په ګوته کوو اوس مونږ خپل ذمهوار هم په ګوته کوو چې مونږ سره څوک ظلم کوي ولې کوي د څه په وجه کوي نن که تاسو ګورئ بلوچ د دې ملک خلاف را پاسېدلي آیا دی دا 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 ریاست دا ادارې دا غواړي چې دا پښتانه هم د دې ریاست خلاف را پاسي که نه دا ملک دا ادارې دا ریاست دا نه غواړي نو د ریاست سره چې مونږ اوسیږو نو زمونږ د ریاست سره صرف یو رشته ده که دا رشته ختمه شي نو زمونږ د ریاست سره بیا هیڅ رشته نشته هغه رشته ده د آئین رشته چې په دغې آئین په ذریعه مونږ د دې ریاست پاکستان د وفاق پاکستان سره تړلی شوي یو او په دغې آئین کې مونږ ته دې څه ګرنټیانې را کړې دي چې مونږ به تاسو حکمراني کوو د هغې په بدل کې ستاسو عزت ستاسو مال ستاسو ځان تحفظ به کوي خو کله دغه ریاست په دغه دغو کې فیل شي ګرنټیانو کې دې فیل شي نو بیا پښتانه په کار ده چې د یو نوې عمراني معاهدې مطالبه وکړي او ووایي چې دغه عمراني معاهده ستا نه چلیږي ځکه چې ستا د ملک څه ادارې دغه آئین نه مني په دغه آئین کې چې ما ته کوم حقوق حاصل دي هغه نه مني ما له حقوق را کولو ته تیار نه دي نو دغه یو رشته ده زمونږ او د دې ریاست په منځ کې هغه آئین پاکستان دی د آئین پاکستان کې نه ماورای عدالت قتلونه شته نه اغواګانې شته نه د یو قوم سره په قومي سطح باندې د تعصب خبره شته هغه د برابرۍ خبره کوي دغه آئین یو قوم د ټولو قومونو د تحفظ خبره کوي مونږ چرې هم د یو بل قوم نه په لسانی بنیاد باندې نفرت نه کوو خو که مونږ سره څوک تعصب ساتي نو مونږ د هغې برپور مخالفت کوو او د هغې مزاحمت هم هغې ته کوو لکه که تاسو وګورئ څه موده مخکې د ملتان په ریلوی سټیشن باندې دوی څه مشکونه کول چې دهشتګردان به څنګه پیژنئ تاسو نو هغه دهشتګردانو ته یې لونګې ورپسر کړی وي او د پښتنو جامې ورپسر کړی وي نو اوس دا د عقل دا خبره نه مني چې آیا یو دهشتګرد کوم یو دهشتګرد تر اوسه پورې داسې نیولی شوی دی یا مړ شوی دی چې هغه لونګې والي د پښتنو لونګې والي یا په داسې جامه کې راغلی لکه څنګه چې دوی پیش کوي یا دغسې په منډي بهاءالدین کې چې کوم نوټیفیکیشن څه موده مخکې شوي وو چې کم پښتانه دي چې څوک میوې خرڅوي څوک ډرای فروټس خرڅوي څوک کاوی خرڅوي یا څوک بل څه کوي وایي چې دا ونیسئ او به د دې ځای نه وباسئ یا د پاکستان ټلویزیون یو مشاعره کې د پښتنو کوم سپکاوی چې شوی و دا واقعیت دي چې د دې نه اوس مونږ په دې پوه شوي یو چې په دې ریاست کې د پښتنو خلاف قومي سطح باندې په حکومتي سطح باندې تعصب روان دی او دغه تعصب دی دا د پښتنو ته منظور نه دی او دغه تعصب خلاف مونږ مزاحمت کوو د عدم تشدد په لاره د احتجاج په لاره د جمهوریت په دایره کې دننه او مونږ خپل حق غواړو هغه حق که د هر چا نه وي که د دې ملک د پارلیمنټ نه وي که د دې ملک د عدالت او هغه قوتونه چې دغې سره
عدالت کارته ترک افغان او سره هغه قوت دي نو هغه د پښتنو په وجنه کې شامل دي، د دې سپکاوي کې شامل دي، په دغه کې شامل دي. جی صحیح، ترک افغان ډیره مننه تاسو ډیر تفصیلی نظر په وړاندې کړو. تاسو موږ بیا راځو، ډیر تپ یغم راغلی دي، کمنټونه هم راغلی دي، تپوسونه هم دي، زما خپل هم تپوسونه دي، هغه ته به هم راځو. خو موږ اوس ورځو جمشید خان زموږ سره د بندونه ملګری شوی دی. جمشید خان لکه موږ ته دا حال راکړي چې په بنو کې هلته کې خلک ولس چې کوم دی د ریاستي ادارې په وجه باندې د کومې ستونزو سره مخامخ شوی دی. جی اورنگزیب بانی بھائی، تو سے تو پتہ دو چھ بانی نا اول ہو چھ کم دا نارت سے اپریشن شریش دا ٹول آئی ڈی پیز بانی تر اوغل وہ دگے دے پورا لکا، تو تخپلا پتہ دو چھ مطلب بانی سے دیے مقصد چھ دا کم کینٹ ایریاز وا دا ڈیرا اوپن وا حلق وی تلل ارتلل او دا کینٹ ایریا دگے اپریشن نا بعد دیے آ ایریا مکمالا بان کڑا لکه خلک ته ډیر تکلیف تا. بیا چې دا کینټ نه مخ شه دے چونی مین گیټ ته پر سه لکه ټاون ته چې کیم طرف ته لیار سی، دا زو دی مین روډ شه خنداک والا دیوالی لگاولې، منز روډ کې دیوال لگاولې دے لکه یو سرکاري روډ دے، او دوی دیوال لگاولې دے دې طرف نه چې سوک رزي ودرایې. بیا مطلب چې سوک کینټ ته رزي یو سټوډنټان دی، ټیچران دی، هغه چې کوم ارمی پبلک سکول کې دی زمنکلی ولان دی، هغه دومره تنگ دی نه چې دې طرف نه ځي وایي چې چیکنګ وي چې واپس راځو چیکنګ دي. هغې نه بعد دوی چې د کوم مطلب خلک راغلي وو دا مختلف خلکو، بیا دوی ته سکولونه ورکړل، ځایونه یې ورکړل، د غیر پکې به وروستو راتلل خلکو چیکنګونه به یې کول، مطلب چې دا کې به چېرته طالبان نه وي، دهشتګرد نه وي، کنه دا ټول پوره من خلکو. اول خو زمون کلی کې راغلی وو، مطلب یو میاشت پس فوج والا پکې راغلل، هغه هغه ځای نه یوړل، بیا یې څو ورځې پس بیا را خلاص کړ، بیا یې داسې میاشت پس بیا یوړل، وایي چې دوی مطلب طالبانو سره لاس دي. هغه به موږ ته ویل چې یاره موږ خو روغ خلک یو، هغه کې زه نه ډېر ایجوکیټډ خلک یو، ټیچران وو، هغه یې ډېر تنګ کړی وو، مطلب دوی د وجه به ډېر زیات تنګېدل. هغې نه پس چې تا اورال وګورې که نه اورال، مطلب دوی یو داسې ماحول جوړ کړی دی چې څوک غږ نشي کوله، یریږي. موږ به چې کور کې خپل پلار سره به مې په دې باندې ګپ لګوو، پلار به مې راته ویل چې غلی شه. موږ یې یعنی دومره یارولي یو چې موږ کور د ننه چردیواري د ننه موږ ایون دوی ډیسکس کولی هم نشو. کریټیسیزم خو پرېږده وه، زه خپل ټیچینګ کوم تاسو ته پته دی، خو زه مطلب ایون په کلاس کې خپل دا مطلب چې کوم زمونږ جنگونه شوی دی یا مطلب وړوکی وړوکی سکیر میں شوی دی انڈیا سر، آگا منگ اوپنلی نشو ڈسکس کوئے یا ریگو سو وارے ماتا لیٹر ملاو دی چی تا مطلب دی آرمی خلاف خبر کوئے تا پاکستان خلاف خبر کوئے. منگ ہوتا سو تا پتا دا زمانگ سبجیکٹ چونکہ ہسٹری دے، ہسٹری کے تاریخ کے دا ٹول سیزونا رزی او تاریخ مختلف مطلب اسپیکٹس وی اسٹوڈنٹانو تا بے منگ خیو ڈیفرنٹ اسپیکٹس، آگا منگ او اوپنلی خبر نشو کوئے. اوس چې سوسائٹی کې دومره یارا راغلی دا سوسائٹی کې مطلب دومره خلک کی اریږي، بیا به چینج څنګه راځي؟ دے دا پرا لکه اوس چې د کوم منظور پښتون طریق افغان بھائی ډیره په ډیټیل خبره وکړه، د کوم پر لت چې شروع شوی دی دے ډیر پازیټیو چینجز راوړل، ایون په کلاسونو کې سټوډنټان هم گپ په لګای چې مطلب منظور پښتون واغه چې کومه د عدم تشدد فلسفه ده اغا نه مطلب ډیر خلک انسپایر شل، سټوډنټان راځي اوپن نه دا خبره ډیسکس کوي، په فیسبوک باندې شیر کوي، موږ سره شیر کوي. و لکه مطلب ز خپل پرسلی ز دینه ډیر زیات سټیسفاید یم، و دا مین وجه جمشید ته کوم. بالکل لکه میژ دا سوال دا زوی چې میژ تاکثر د خبرین ارسی د بانینا چې په بانی شه کارفیو لاګي اتوار پتوار و دے لاسے تیرے لاسے کولینا دا کارفی لگی و اچانک لکا یہ خود اتوار پتوار یا غنا پاس بیا پا افتار شید باو ریزے دا سیاوی چا آگا اچانک کارفی لگی جی خلق پا اولوس پا تکلیف شی و بل داگا کی محبرا چی دو چی
سرچ اپریشن کای فوج والا پر کلی کلی گرزی اشپ اندر پیزو سر گرزائی سرچ اپریشن کای دغنا خلاص ما تنگ دا او آیا چې د سرچ اپریشن دا تو سرنګ تو ازو کلی دلاتی وینه س حالات تی دا دوی خبر دی کنا یو هو دا کرفی چې کوم مطلب دوی د پیشله تقریبا د لاسو کلونو نه کرفی مسلسل لاګي اغا خو چې کوم مطلب میران شاه سایت تروڑ زی اغا بند وی کنا هفته پورا زی اتوار پورا از ام روټین کوي اوسو دوی د سرچ اپریشن شروع کړی دی دے کے دوی تقریبا دے سورانی ایریا دے مطلب کام بازار ایریا دے بنو ایریا دا سیدھا ٹول ایریا او قتل چا کر ٹوپکوی تمچائے اون لیسنس والا دے ہم می اغا اوڑی او دینا خال ډیر زیات تنگ شوی دی مطلب دوی خدا سے ٹیم در شکنا چا یا مقصودان وی یا مخام وی یا مطلب شپاوی تور شپاوی یا خلق یو او بل خلق په دې تنگ دي چې دا پتا نه لګي کنه د کې اکثر داسې کې سنا کې گی چې مطلب دوی په جمعو کې نور خلق مختلف کورونو ته ورشي خپل دنه خلق لو کل دشمنیا نه هغه پور واخلي او بل خلق وایي چې مطلب مونږ نه ټیک ته مونږ تاسو ته ټوپک درکو مونږ یې نه ساتو ځان سره هو مونږ ته پیسې خو راکا چې مونږ په سوب مطلب سومره باندې مونږه خستې دي هغه مونږ ته ملاو شي بیا مونږ ټوپک جمع کړو د ټوپک لیسنس ته نو پکار دی چې اغه اغه یغه د قانون تور باندې اسلحه ځان سره ساتل شي کنه او بل د سې دي چې دلته کې دا خبرې هم ډېر راغلي دي چې فوج کوم دی دا په اغوا برې ته ملاوي استخل کو چت کی ناغه نه پیسې واخلي نو بیا چې پیسې نه واخلي نو بیا اخلاص کی اول نه طالب یې چې الزام په لګي بیا اخلاص کی کنه نو دا مسلې راغلي دي دا ولوسونه تنگ راغلي دي د فوجي ادارې یا د پاکستان ریاست د درونه سونه تنگ راغلي تاسو غلط کې وی دی په بانو کې چې خلکو سې یغه دي نظر دی خل خود ډیر ټایم نه تنگ دي کنه مطلب ته چې سوچو کې ډیر ټایم پورې خلک د سیستم نه تنگ شوې دي او خلق دی یار غږ نشی کولا لکه دلته هو مطلب پتا نه لګي اوس خو لکه دا خلق دومره میچور شوی نه دی کنه چې خپل رائټس ته پرا یا یون خپل سیزونا پورته کی خلق یاریږي خلق غږ نشی کوي جوړونو کې ټولو ته پتا ده چې سکهږي سنکهږي اوپنلی سوک مطلب دوی غږ نشی کوله د دې پر خپل اوس چې منظور پښتون رتلولو بلو بند راغه منګ سو ملګری سره ملاو شو یو مطلب منګ استقبال ته راغلی خو ډیر خلق نو مطلب آشنته استقبال نو نه آشنته خلق چې کوم پکارو پکارو مخبل سوچ کاو چې د بنو هو یو تاریخي ځای دی مطلب ډیر ریولوشنری خلق کې دی چې ډیر خلق راوتلی وا خو آشنته مطلب اون شو یو خو خلق ته پته هم نو وا ځکه چې دلته خو 23 لایټ نه بجلی نه خلکو موبایل کې چارجونه نه ډیر خلک بیا په نیټ په استعمال نه پوهېږي او یو دا مین فیکټر بل دا یار وا یار ډیر زیاته ده اوس دا پر لت وجه لګ یار کمیږي خلک لګیا دي مطلب اوپنلی سیزونه ډیسکس کوي سوشل میډیا ته راوړي او موږ مخپل ذاتی خیال چې منظور پښتون سره په دې باندې مطلب گپو لگاو چې هغه بنو تراولی چې بنو کې یو جلساو کې مطلب بنو کې یو پښتون ګیدرینګو کې دا ډېر خو پازیټیو امپیکټ راځي ترې کا افغان تاسو خبرې جمشید بنی سره بنی نمستر ملګر شو دا او اذو کسرا باندې شپې سرچ اپریشن کوي آرمی ولا په کې ورسي ټول کلی سرچ اپریشن کې کارفی لګیږي یعنی مطلب دا غدا چې تریسا پیراغ کی مطالبه چې دغه لانګ مارچ پښتون پرلات هغه باندې هغه د ریاست ادارې عمل نه کړه مش کارو شي تاسو پېښور شي ژوند کوي پېښور شي تر کا وان تاسو ته موز درسي جی جی په پېښور کې لکه موږ چې وګورو الته کې هم زه په زه نه کې لګي دي الته کې هم لکه تاسو په دا پروګرام کې تاسو راتلې مخکې خبره مو کړه چې ډېر بیروبار وی الته کې په پېښور کې نه کې دي خلک ستړي کوي د ریاست ادارې فوج ځل په زه ولاړ وي نو په دې باندې کوم ته لګ تازه غره کې چې هغه خلک ولس تنگ راغلي دي او هغه کوم یغه دې زیاتې الته کې کیږي په دې مونږ تر کې نو زما بل یو دوه سوال دې سره ریلیټډ ما هغه بیا تاسو نه اورنگزیب خان نن سبا حکم وګورو نو
پېښور د ګلونو ښار خو نن سبا د کندو ښار دی د دوړو ښار دی د روډونه ټول مات شوي دي هر ځای کې کندې دي بی آر ټي جوړېږي څه پلانینګ ولا نشته کله یو ځای وران کی کله بل ځای وران کی نو دا یو خو خلکو ته د دغې نه ډېر زیات تکلیف دی چې خلک ټرافیک ډیوټیانو له په وخت نه رسي ماشومان سکولونو ته نه رسي عدالتونو ته خلک په وخت باندې نه رسي یو خو د ټرافیک د وجې نه د خلکو ژوند په عذاب کې دی کاروبارونه د خلکو تباه دي بیماران شو خلک د دې ګرد او د دوړې د لاسه چې دی نه خلک بیماران شو بیا چې باران وشي نو ټول پېښور چې دی نو دا داسې خوړونه خوړونه شي او خټي او ډېر ګندونه او حال د ویلو نه بیا دویم چې خلک دغه چک پوسټونو ته ورسي د ټرافیک رواني دومره نه چک پوسټونو باندې په ګنټو ګنټو او په منټونو باندې دي ولاړي خاص کر دا د ګوره قبرستان کم چک پوسټ چې دی نو دی خو د خلکو ژوند چې دی نو بالکل خلک د پوزې نه راوستي دي او هغه دی چې د آرمی پبلک سکول دغه د څو کالو نه دغه ناکه ده خو د آرمی پبلک سکول دهشتګرد دغه ناکې سټاپ نه کړه دغه نورو ناکو چې دی نو پېښور کې چې څومره دماکې وشوې نو دغه ناکو یو دهشتګرد چېرته په دې باندې نه دی نیولی شوی نو دا صرف په دې باندې کوي زما یو ملګری دی په یو لویه اداره کې کار کوي خو هغه دا یو قصه ماته کوله او راته وی چې دا نوم زما نوم بنالې ځکه لکه څنګه چې جمشید خان خبر وکړه هر سړی ریږي هغه ماته قصه کوله چې زما د ادارې د کراچۍ ملګري راغلي او ما سره شپه وه او بیا مونږ ته وی چې سوات ته ځو ماله چکر راکوي نو په دې چک پوسټونو باندې وي مونږ ذکر کوو چې دا دلته زیاتې روان دی چک پوسټونه دي خلک تنګي وي هغې راته وی چې نه دا خو د سیکورټي دپاره دي او ملک حالات خراب دي دهشتګردي ده وایي په دې دغه باندې زمونږ باس روان و چې وي مونږ ورسېدو درګۍ ته درګۍ چک پوسټ هم او بیا داسې لاړو لنډاکي ته او د لنډاکي نه رو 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 چې وایي مونږ بحرین ته رسېدو او کالام ته ورسېدو د کالام نه اوشو ته ورسېدو نو وایي زما هغه ملګري ما ته وی چې زه تر دې ځای پورې په دې نتیجه ورسېدم چې دا د ملک دا ادارې غواړي چې د پښتنو دا کم ایګو ده چې دا په دې چک پوسټونو په دې بېزتو په دې سپکاوي باندې دي د ایګو ختمه کړي چې دی داسې کړي چې بس د ملک دا ادارې ورته بیا څه وایي چې دی هغه کوي هغه سیلف ریسپیکټ او هغه ته ختم کړي صحیح دې باندې ما سره اګری شو چې دا ستا خبره کومه ده ټیک ده نو د دې چک پوسټونو د لاسه دا حالت دی زمونږ جی دهشتګرد نیول چې کوم اپریشن یې وکړ په هغه کې مونږ نه ولیدل چې دوی داسې دهشتګرد وژلی چې خلک پېژني چې دهشتګرد یې وژلی دی او په هغه باندې بلیونونه ډالر هم واخیستله نو هغې خو ریزلټ خلکو ته پته ده نو تاریق افغان صاحب که تاسو مونږ ته دا ووایئ چې یاره هلته کې خو دوی ظلم زیاتی په چک پوسټونو باندې کوي نو لکه نن پرون نه دا یو ویډیو هم راغلی دی یو ډاکټر صاحب دی چې هغې ته په دې بلوچستان سایډ باندې هغه ویډیو ډېره وایرل شوی دی چې هغه ډېره روډ بند دی هغه ولاړ دی په ګنټو ګنټو خلکو ولاړ دی نو بیا هغه فوج ول راځي هغه مس بیهیو سره کوي نو بیا هغه دمکی ورکوي ټوپکو ته یخ کوي که نه لوټ کوي نو لکه په دا پېښور کې یاره د خلک دا ریکارډ کوي ولې نه موبایل باندې دا چې کوم حالات دي دا ریکارډ کوي ولې نه سوشل میډیا ته ولې نه راولي کا دوی د پر اجازت نشته فوج ولې نه الاوډ کوي چې یاره دوی دغه شی ریکارډ کړي او دنیا ته وښایي چې دا ظلم روان دی دا حالات دي په پېښور کې ترکوان تاسو ته زما غږ درځي ترکوان سره ما په خیال زمونږ اړیکه کې دی ځکه چې دا مونږ د ادارې چې کوم دي سکیورټي خلکو ته دا احساس نه ورکړي چې امن راولو جی اواز درځي زما او سره جی بالکل زما اواز درځي او بالکل راځي تاسو خبره کوي هلو د ترکوان سره لکه ستونزه ده نو دا څه چې دا خلک یې ریږي د زمون سکیورټي ادارې او صحیح ده او ٹھیک ده هلو او صحیح ده
نو دا زمون کوم سکیورټی داري چې دین دی عوام او ته چرته نه کړل دي، صرف خوب پلاو کړی دی، دهشت پلاو کړی دی، خلک عوام یې رول دي، که زمون پولیس دي، که زمون فوج دی، که زمون نور ادارې دي، نو په خلک عوام د دین ډیر زیات یریږي. بل دا چې دغه لکه تاسو کې دغه ویډیو راغله، خو بیا هم هغه فوجي خو خپل کار وکړه، کس بیزتی ډاکټر سے بھی وکړه، هغه باندې بلوډ وواهو. خو خبره دا ده چې دا دغه به رو رو سیوا کېږي په خلکو کې، او دغسې یک قسم ویډیوز چې دی نو دا به خلک یو دوه هفتې مخکې زما یو ملګری و، هغه د سی ایس ایس اگزام ورکاو، نو چې هغه پیپر له راغی نو ډېر زیات غصه و. طارق نوم دی د هغه، هم ما ته نه تپوس کوم ولې غصه یې، وی ټیم د پیپر ټیم را باندې نه وخت و، او د ګوره قبرستان په دې چک پوسټ باندې په ویګن کې د یونیورسټۍ نه را روان وم، نو وی هغه کلینډران او ډرایوران ټولو نه په دې سوسایټۍ کې کم علمه خلک که نه بې تعلیمه خلک دي، هغې په دې څه پوهېږي. نو هغه هلته کې وي دا ویګن هغه سایډ ته کوه، وی راغی هغه ته وی چې تا دا لاړې ولې وتکل، او تقریبا لس پنځلس منټه وي هغه مونږ په هغه ځای باندې ودرولو، وای په ما باندې د پیپر نه وخت وای، ما ورته چې یاره پریم دا زما پیپر دی، خو هغه مونږ نه پرېښودو، دا لس پنځلس منټې را باندې اصل ته تیر کړه. نو د دې دغه قسمه رویې دي د عوامو سره، چېرته په چک پوسټ باندې به ځوانان لکانی هغه به راکوز کړي او په هغه به غوږونه ونیسي، نو لکه دا عزت نفس بوډاګان کسان به یو بل پسې به وتړي او لمنې به یو بل سره وتړي. تاسو یو قانون پوه هم یې، لکه دا د عوام رایټس رایټ دی چې هغه پبلک ځای چې وي او پنځه کسانو نه زیات، ما په خیال چې ما څونه معلومات دي، نو هغه شی ریکارډنګ کولی شي، او بیا ریاستي ادارې دي دغه چې کومه تنخوا اخلي جیب ته تنخوا اچوي، دغه عوام نه وته ځي، د عوام ټیکس نه ځي که نه، عوام ورکوي، نو د عوام جوړېږي چې هغه غلطه کوي نو هغه ویډیو جوړولی شي. که مونږ ته قانوني هغه د وشي چې قانوني خاصیت دی، دغه څه د فنډامنټل رایټس دی، یو دغه که په دې باندې مونږ ته نظر واچوي چې دا ولس حق دی چې دا ریکارډنګ وکړي. دا خو بالکل ستاسو خبره ده، په قانون کې هر څه شته، فنډامنټل رایټس شته، بنیادي حقونه شته، د فریډم آف ایکسپریشن شته، فریډم آف ایسوسیشن شته، فریډم آف اسمبلی شته. خو دلته خو یو اداره په دې ملک کې داسې ده چې هغه نه آئین مني، نه قانون مني، نه بنیادي حقونه مني، نو د بدماش سره به بیا سکے اوس که په دې ملک په آئین باندې عمل کې دی، نو دا موجوده چې څه روان دي دا د دې ملک د غلطو پالیسیو د وجه روان دي، چې زمونږ د ملک خارجه پالیسی، زمونږ د ملک داخله پالیسی دا په پارلیمنت کې دننه نه جوړیږي، عوامي نمائندگان نه جوړي، دا يرغمالي دي، دا دوا پالیسی چې کوم دي دا يرغمالي دي، د ملک د انټرنل او اکسټرنل پالیسی، دا فوج جوړي او فوج د سیاسي مشرانو سره هغه په دې کې اس کنسلټیشن نه کوي، هغه په دې کې مشوره د دې سره نه کوي، نو دا هغه د آئین مکمل خلاف ورزی ده، ځکه چې دا کار دی د پارلیمنت، دا د عوامي نمائندگانو د عوامو کم منتخب کړي. نو په داسې ملک کې د فنډامنټل رایټس خبره به موږ سوکو، هلته کې به د عدالت خبره سوکو، هلته به موږ د پارلیمنت خبره سوکو، چې دغه پارلیمنت همیشه د نظری ضرورت په تحت باندې دې جرنیلانو د خپو لاندې کړی دی، دغه آئین د خپو لاندې کړی دی، او دغه ججانو د دې جرنیلانو ملګرتیا کړې ده په دې آئین مات ختمولو کې، په دې پارلیمنت ماتولو کې. نو داسې دغه کې به موږ توقع سوکو، دې دپاره په کار دا ده چې سپریمي پارلیمنت، سپریمي پارلیمنت بالاتر، د پارلیمنت نه هیڅ شی بالاتر نشي کېدی، ځکه چې دا د عوامو منتخب پارلیمنټي او خلک عوامو خپل نمائندگان را لېږلي، هغه هغه نمائندگان به پالیسۍ جوړوي، هغه نمائندگان به ریسپانسیبل وي. دلته خو چې کله زور راشي نو بیا عوامي نمائندگان چې دي نو هغه ریسپانسیبل شي، ذمه دار شي، او نور چې کم مزیدی کم چرچی دي نو هغه د دې ملک دغه قوتونه کوي، چا چې پارلیمنټ یرغمل کړی دی، چا چې پارلیمنټ د خپو لاندې کړی دی، چا چې انساني حقوق د خپو لاندې کړي دي، چا چې آئین د خپو لاندې کړی دی، په آئین کې دا هر څه شته خو په هغې باندې عمل نه کیږي، او چې کله عمل نه کیږي نو زما په خیال دا د دې ملک د دې ټولو قومونو سره زیاتی دی، ظلم دی، او دا خلک به د دې ظلم زیاتی خلاف را پاسي، او نور د پاکستان د ریاست سره، د پاکستان د دغه سیکیورټي ادارو سره بل اس لار نشته. یو لار ده
دا خپل رویه مکمل بدله کی خپل پالیسی مکمل چینج کی د دهشتګردو ملګرتیا اغیره پناور کول دا پریدی بیډ او ګډ طالبان د کم پالیسی چې دی اختیار کړی دا مکمل ختم کی پړی یو وړی او باقی توبه کی او چې په دې ملک کې به نور موږ دهشتګرد نه سپورټ کوو دهشتګرد له پناه نه ورکو د هغې پروموشن به نه کوو د شیعه سنی فساد به نه جوړو د بریلی او دیوبندی فساد به نه جوړو انډیا سره د دغه سره د ایران سره د افغانستان سره د درې ګاونډي زموږ تعلقونه خراب دي د چین سره هم زموږ تعلقونه داسې دومره خاص ښه نه دی څومره چې موږ وایو واقع زموږ پر امن باقی اورنګزیب خان زمنګ پر امن گاونډي صرف سمندر پاتې دی باقی زمنګ یو گاونډي چې دینه دا زمنګ نه په امان کې نه دی دا زمنګ نه تنگ دی زمنګ د پالیسو د وجنه او سمندر کې عوام نو سیږي سمندر دغه سي خاموش پروتي منګل په کار دادا یو گاونډي چې دینه دا ستا په قسمت رسی چې په کم شید په قسمت ورسی نو هغه بیا په تا ډیپند کوي چې هغه سره په تعلق ته څنګه ساتي په کار دا چې موږ د خپل گاونډیانو سره ښه تعلقونه وساتو ایران کې موږ ګوتې وال بند کو هندوستان سره موږ خپلې مسلې حل کو افغانستان کې موږ ګوتې وهل بند کو د هغې سره موږ خپلې مسلې حل کو نو دغه مسلې حل شي نو زموږ په دې ملک کې به امن راشي پښتانه به په امن شي پنجابیان خوځین به امن کړي بلوچ به په امن شي تریک افغان د تاسو خبره مو کړه په دغه باندې دغه منظور پښتین کومې نن خبرې کړې هغه وایي چې هم چاہتے ہیں کہ مورے عدالت قتل نہ ہو ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان ان کی پامالی نہ ہو اس کے باوجود بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ تم را اور این ڈی ایس کے ایجنٹ ہو یعنی بقول ان کے را اور این ڈی ایس والے چاہتے ہیں کہ پاکستانی آئین کی پامالی نہ ہو یہ کتنی مزاحیز بات ہے منظور پشتین وائے تارق افغان منظور پشتین زید حامد دا جی نماز بالکل ہلو ہلو تاسو آواز راځي دا منظور پښتون دغه خبرې چې دي دا منظور پښتون دغه خبرې د زید حامد د په د هغه ټویټ په جواب کې دي چې هغه پرون دغه کړیو چې دا د انډی اس او درا د دې جنټان دي نو دا زما په خیال پښتنو لا په ذهن کې دا خبره ساتل پکار دي چې دا الزامات داسې نوی خبرې نه دي دینه مخکې هم چې د حق خبره کړې ده د پښتون د ترقۍ خبره کړې ده د پښتون د پرمختګ خبره کړې ده د غدار د کافر لګېدلې دي په ولی خان لګېدلې دي په محمود خان لګېدلې دي په اسپندیار خان لګېدلې دي چې دا د افغانستان ایجنټ دی دا د انډیا ایجنټ دی دا غدار دی دا محب وطن نه دی زما په خیال دا زمونږ د پاره نوې خبره نه ده په دې موږ له دومره اهمیت دی خبرې له ورکول هم نه دي پکار خپل حق غواړو که په ما افغانستان د ایجنټ داغ لګی که ما څوک د ان ډی اس د ایجنټ داغ لګی که ما ته څوک کافر وایي که ما ته لږ یغه راځي تاسو په کې کټ کټ راځي زما سر په دې اخلاص دی زما په دې هیڅ پروا نشته خو زه د پښتون حق غواړم زه خپل بچی حق غواړم زه جی خبره ده کته سوم سره بیا یو ځل کنیکټ کوي په دغه لینک باندې نو مونږ سره په دې باندې دې وخت باندې مونږ سره زمونږ بل میلمه راغلی دی فهیم وردک صاحب فهیم وردک صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو تاسو ټولو ته د زړه له کومې درنښت او سلامونه وړاندې کوم مننه کور محبت ډېره چې تاسو سره په دغه تلویزیونی او د تلویزیون له لارې بیا د فیسبوک د ژوندۍ خپرونې له لارې ستاسو او ستاسو کتونکو سره په لیکه یم مننه مننه ډېره مننه تارق افغان خبره کوله تارق افغان تاسو ته اوس غږ درځي ما جی جی تاسو خبره چې کومه کوله په هغه وخت باندې لکه په پاکستان کې په چا باندې چې دا الزام لګي چې دا غدار دی یا چا باندې دا الزام لګي چې دا کاپیر دی نو داسې ویل کېږي چې دا ډېر د کار ول سړی وي بالکل
دغه خبره دا ما خبره زب خپل خبره بیرته جاری وساتم چې زید حامد دا کم ټویټ د منظور پښتون په باره کې کړیو چې دا د انډیا ایجنټ دی، دا د رای ایجنټ دی، د پاکستان مخالف دی او دا داسې. نو په دغه زما په خیال کې زما دا آواز څو کم پښتانه هم اوري، نو هغې ته دا پکار دی چې په دغه خبرو د سره نه د دې پروا پکار ده، نه زمونږ پروا پکار ده که مونږ ته څوک د هندو وایي، که څوک راته کافر وایي، که څوک راته د انډیا ایجنټ وایي، که د افغانستان ایجنټ وایي، که د اسرائیل ایجنټ وایي، چې څه وایي وایي دي. مونږ ته دغه ټول الزامات منظور دي، خو مونږ به د پښتون د حق خبره کوو، مونږ به د پښتون د یووالي خبره کوو، د پښتنو د خوشحالۍ د سوکالۍ د ترقۍ خبره به کوو. دا الزامات چې دي نه، دا مونږ دپاره نه، مونږ د خپل قوم ترقی غواړو، پرمختګ غواړو، عدم تشدد والا خلق یو، مونږ په خپل وطن کې امن غواړو، د امن لپاره راوتی یو، د امن لپاره، د خپل بچو د مستقبل لپاره. مونږ ته دغه ټول الزامات چې دي نو دغه قبول دي، خو په دې وطن کې هم بد امنی نه ده قبوله. په دې وطن کې هم د خپل قوم د مشرانو د خویندو د میندو د هغې سپکاوی نه دی پکار. مونږ په دې وطن کې د خپلو میندو خویندو د پړونو تحفظ غواړو، د خپلو پلارانو نیکونو د شملو تحفظ غواړو، د خپلو بچو د ځوانانو د مستقبل تحفظ غواړو. د دې لپاره که مونږ ته هر قرباني ورکول راشي مخې ته، نو مونږ به د هغې نه پشاکي ګناه هغه به ورکوو. هر قسم الزامات مونږ ته منظور دي، زمونږ په مشرانو باندې، که هغه محمود خان دی، که اسفندیار خان دی، که ولی خان دی، باچا خان دی، خان شهید صمد خان چکزی دی، په ټولو د غدار او د افغانستان او د انډیا د ایجنټانو الزامونه لګېدلي، ځکه چې هغې به د پښتون خبره کوله، هغې به د حق خبره کوله، هغې به د امن خبره کوله. نو دا مونږ ته په وراثت کې دا الزامونه پاتې دي، دا مونږ ډېر په خوشحالۍ قبلو، خو چاته هم دا اجازت نه ورکوو چې زما په وطن کې دي بدامني جوړه کړي، زما د پښتون نسل کشۍ له دې دوام ورکړي، زما تاریخ دې ختم کړي، زما ژبه، زما دود دستور دې ختم کړي. او په دې باندې زما په خیال چې نن بچی بچی پوه دی چې دا مونږ سره سره روان دي، د طالبان څوک وو، د دهشتګرد څوک دي، دا دماکې څنګه کېږي، د خلکو له پناه څوک ورکوي. نو دا اوس د تشویش خبره نه ده، خو پښتنو له پکار دا دي، ځوانانو له خاص کر چې دي یو موټی شي. منظور پښتون دا کم سوچ دی نه، دا د هر پښتون سوچ دی، دا د هر پښتون وطن کې چې کوم سیاسي پارټۍ دي د پښتنو په نوم باندې سیاست کوي، دا د هغې سوچ دی، دا د ټولو سوچ دی، دا د هرې زنانه سوچ دی، دا د هر مشر سوچ دی، دا د هر ماشوم سوچ دی، دا د هر ځوان سوچ دی چې مونږ نور په دې وطن کې بدامني نه منو. ځکه چې یو ځای کې دماکه کېږي، نو هغه یو پارټۍ والا خلک نه وژني، په هغې کې مختلف خلک کېږي، په هغې کې زنانۍ، ماشومانی، مشرانی یو شان. دې بدامنۍ زمونږ دنیا ترقی وکړه، او دې بدامنۍ مونږ شاته بوتلو، ډېر وروسته بوتلو. نو دا خلک چې نن دا خلکو پاسون کړی دی، دا پرلتونه کوي، دا راپاسي د پوجي چک پوسټونو خلاف، د دې سپکاوي خلاف، نو دا دی په جنگ شوي دي، او دا دیوال ته لګېدلي دي، او دی راپاس شوي دي. نو دیوال ته چې یو پښتون چې دیوال ته ولګي، نو یا خو به دی دغه سړي په خپو پریوزي چا چې دیوال ته لګولی، یا به ګریوان ته لاس اچي. نو زما په خیال د پښتنو لاسونه چې اوس دي، نو دا د دشمن په ګریوان کې دي، او د دشمن نه تپوس کوي چې زما نسل کشي تا په کومې پالیسۍ په تحت وکړه، ولې دې وکړه، زما په دې وطن کې دا قدم په قدم چک پوسټونه دي چې په دې زما د زنانو، زما د مشرانو سپکاوی کېږي، بې عزتیانې کېږي، دا د نور دا چک پوسټونه دې لرې کا، دا کې تا چرته دهشتګرد و نه درو، دهشتګرد خو را رسي وزیرستان نه واخله، تر پېښوره پورې چک پوسټونه دي، او دهشتګرد بیا هم را رسي، د خودکش حملو ګاړی بیا هم را رسي، دا څنګه چک پوسټونه دي؟ یا تا آپریشن وکړې په وزیرستان کې، نو آپریشن خو تا وکړې، خو واپس چې مونږ لاړو، کډوال لاړل، بې سر او سامان راغلیو، ډک ډک کورونه پریښي وو، واپس چې کډوالان لاړل، نو د هغې خو کورونه هم نه وو، کړکۍ نه وې، دروازې نه وې، خښتې نه وې، پاس چې دی نو چې کوم دغه دي ګاډرې دا یې نه وي، دا څه شوي، دا چرته لاړې؟ هغه ټیکداران چې د سکریپ په ټیکې وله تا ورکولې، د پنجاب نه به ټول راتلل، هغې له تا څه څه ورکړه؟ ټیکه دې ولې په کوم دغه باندې ورکړې وه؟ ته خو زما د وطن چلغوزي هم نه پرېږدې، تا د چلغوزو سره څه وکړه؟ په کار ده چې مونږ دې هر شي ته بوس وکړو، اوس تا وخت دی، پښتون را بیدار شوی دی. مونږ به راځو د کمنټونو ته به هم راځو، بیا مونږ خپلو کتونکو ته وایي چې څوک هم دا پروګرام ګوري، که هغه غواړي چې پښتون لانګ مارچ لایف باندې پښتون ټایم باندې چې روان دی، که په دې کې ګډون کول غواړي، هغه مونږ سره خپل نظر شریکولی،
مونږ د ملمنو نه تپوس کولای شي او دا پروګرام په نور پیجونو باندې هم شیر کولای شي. مونږ به راځو فهیم وردک صاحب ته. فهیم وردک صاحب ډیره مننه چې تاسو پروګرام کې راغلې. لکه څنګه چې طارق افغان خبره وکړه هغه وویل چې د پاکستان سره یو ګاونډي هیواد هم د هغې نه خوشحاله نه دی، د هغې نه تنګ دی، د هغې سره پلانجه دی. نو مونږ که وګورو داسې ښکاري چې په ساؤت ایشیا چې کومه مونږ ته وایي، نو په دې کې د پاکستان په وجه د پوره ساؤت ایشیا چې کومه ده دغه ترقی نشي کولی، لکه یو غټ دی، یو بیریر جوړ دی. تاسو نظر غواړو په دې باندې؟ بالکل. ګوره، لارډ ویلزلی چې کله د انګلستان نه په 1798 کې 1798 کې د برټش انډیا کمپنۍ لپاره ګورنر جنرال معرفي شو، هغه په بنګال باندې حاکم و. هغوی د دهلی د نیولو سوچ هم نه درلود، ځکه د دهلی د نیولو سوچ نه درلود چې دوی د احمد شاه بابا، د مسی، زمان شاه، د آسونو خرپهار چې په لاهور واورېدو، نو د هغو جرنیلانو ورته ولیکل چې وی ترمبل ټو ثینک د انګریز نیواګر په تاریخ کې د چا نه نه دی یریدلی، چا نه په تاریخ کې نه دی ویلي چې موږ ریږدو د دو د راتګ نه. دا د لارډ ویلزلی په کره اسنادو کې پراته دي، تاسو کتابونه کتای شي، کتابونه یې زما په پاڼه پراته دي. هغوی دهلی د پښتنو نه، د افغانانو نه، د تاج په دې ونیولو چې هندو مسلمان یې د یو بل مځکو ته په هرس وهڅول، او هغوی یې د یو بل په ضد استعمال کړل. خو کله چې دوی د دې سیمې نه شړل کېدل، ته دې زه راغلل، پښتانه یې دوه ټوټې کړل. د دوی پروګرام دا و چې پښتون دوه ټوټې کړي. پښتون اوس داسې دی، دوه ټوټې دی، دا پښتون دی، نیم وجود دی. طارق افغان صاحب هم د نیم وجود خبره کوي، په کابل کې هم خلک د نیم وجود خبره کوي. دا نیم وجود، نیم لاس دی، نیم وجود دی. موږ دا غسې دوه ټوټې یو، دا غسې د دې دوه ټوټو د هر یو نه نیمه چیغه راوځي. هغوی دا پښتون چې دوه ټوټې کړ، دلیل دا و چې دا نور هیڅ کله د ډهلي واکمني ونه چلوي، ځکه د دوی په مخ کې بل قوم وونه چې هغه ودرېږي او دوی ته ویریږي. دوی چې کله وتل، نو دوی دغه نیم پښتون په کابل کې ایثار وساتلو، او نیم بل پښتون یې په زور او په حرص په لاهور ور وتړلو. ګوریا په زور او په حرص باندې، زور په دې مانا چې هغه هلته د دوی واک و، او حرص په دې مانا چې هغه وخت کې دا مشران چې هغوی پاکستان جوړولو، نو هغوی ته یې د کابل او د پېښور انځور غریب، بې وزله او فقیر څرګند کړ. نو هغوی هلته چې وتړل، پاکستان یې په آسیا کې د یو وج په نامه، یا مریض ته چې کنولې لګوي، د کنولې په نامه په شکل او ډول باندې دلته را ایجاد کړ. دوی چې دا جوړ کړ، دا نن چې دوی دلته راغلي دي د سیمې ته، آسیا ته، دا مغه پرونی استعمارګران دي، مغه د وسلو کمپنۍ دي. د استعمار رنګ د فل انډستری نه بدل شوی، یوازې د وسلو انډستری د سیمې د نیولو دپاره دا ټوله سیمه تباه کړې ده. دا ټوله سیمه یې همدغسې اقتصاد ور خراب کړی، ژوند ور خراب کړی. او د آسیا چې کله احمد شاه بابا د دهلی واکمن و، هند،
په نړیواله کچه د 14% to 15% ګلوبل جی ډی پی تولیدوله. هند چې کله د احمد شاه بابا تر واکمنۍ لاندې وو، هند د نړۍ یا د دې مځکې د 14% to 15% پورې جی ډی پی تولیدوله. خو دوی چې کله ووتل دغه هند د سیمه 6% ته راکوزه کړله، دومره یې دا ولوټله. نن هم چې دلته څومره غربت ده یا څومره بدبختي ده، دا د دې سیمې د شتمنیو له امله نه دی چې موږ ناشت و بېوزله یو، شتمنۍ نه لرو. دا سیمه د همدغو ویج او کنولې له امله بېوزله ده، وژنې پکې روانې دي، او منځنۍ آسیا کې اقتصاد تر ټولو ځایونه په ټیټه کچه روان دی، په ټپه ولاړ دی. او د دو تر څنګ د امریکې او د ناټو وسلې د وسلو کمپنۍ یوازې په 16 کلونو کې، د هغه نه مخکې خو لا پرېږده چې څه کیسې شوي دي، یوازې په 16 کلونو کې د سپتمبر د پیښې راهیسې د ناټو او د امریکې د وسلو کمپنیو نه کمپنیو او د دوی استخباراتو د 3 to 6 trillion dollars پیسې ګټلې دي. او په همدې کچه باندې د 3 to 6 trillion dollars پورې دوی د افغانستان د مخدره موادو نه پیسې ګټي، ځکه دوی هم دلته د جګړې نه پیسې ګټي، هم د مخدره موادو د قاچاق نه. د انګلستان، امریکې، اروپا ته څوک قاچاق راوړي؟ دا خو پخواني قاچاق برای سیستمونه ختم شوي دي. اوس هر ځای کې رنګونه او کړۍ او زنجیرونه لوېدلي دي. دا ټول شاید دوی په لاس کې، تاسو د ویکیلیکس اسناد وګورئ، ویکیلیکس اسنادو کې په کانټینرونو باندې مخدره مواد گیر کیږي او بیرته خوشی کیږي او هغه په امریکا او په اروپا او په دې ځای ته رسیږي. اوس خبره دا ده چې دا خو د نورو لوبه ده. زه تعجب پښتانه ته کوم، طارق افغان صاحب ته تعجب کوم چې هغه خپل ورور ته، خپل پلار ته، خپل مور ته گاونډی وای. دا د ما لپاره ډیره تعجب خبره ده، او دا تعجب زما لپاره په پېښور کې نه، په کابل کې هم دا تعجب دی، ځکه په کابل کې هم زما پېښوري ته پاکستانی ویل کیږي. زما په کابل کې د مشال پانتون کې د اکثره کابلي ورونو سره دغه ستونزه وه چې تاسو هغو ته څنګه پاکستانی وای، او څنګه طارق افغان صاحب افغانستان ته گاونډی وای، څنګه خپل مور ته، خپل خاورې ته، د پلار کور ته گاونډی یادونه کوي دلته. نه وردک صاحب، هغه داسې نه دی یاد کړی چې هغه افغانستان یاد کړی. افغانستان چې کوم دی، مونږ خو وایي چې لارو بار دا یو افغان دی کنه، او مونږ وایي چې بار وطن او لار وطن دونه مونږ د هغه کو په دې کې چې هغه لکه کوزه پښتونخوا، بره پښتونخوا، نور ټول پښتانه یو. زمونږ اوس یغه دغه دی چې اوس راځم د خبرې ته چې تاسو د لانګ مارچ خبره وکړله. د لانګ مارچ خبره زه د سقراط خبره پورې تړم. سقراط وای ګناه کړل، دا مو د انګلستان پارلمان کې دا وینا کړې ده، د لیبر پارټي ته مې دا وینا کړې ده، او دا خبره ما په 2001 کال کې دا خبره وکړله. مهرباني وکي، سقراط وای گناه کړل جنایت دی، تر ټولو نه وای بدترین گناه، جنایت او ظلم او فتنه هغه ده چې گناهکار به سزا وګرځي. ما په هغه وینا کې چې د انګلستان په پارلمان کې د افغان راوند ټیبل ته کوله، په هغه کې ما وای سقراط خبره نیمګړې ده، ځکه نیمګړې ده. موږ دا منو چې ګناه کړل جنایت دی، موږ دا منو چې تر ټولو نه ستره فتنه او بلا او جنایت دا دی چې ګناهکار به سزا وګرځي. خو تر ټولو نه د سترې بلا، سترې فتنې، ستر جنایت، ستر شدادیت، ستر نمرودیت، ستر کوپر مور هغه ده چې ګناهکار، جنایتکار په مظلومانو باندې حاکم وګرځول شي. ماوی دا کار د ناټو یرغلګرو پوځونو کړای چې زموږ ملت جنایتکارانو ته یرغمل کړای، په موږ باندې جنایتکاران یرغلګر حاکمان کړی دي.
منظور پختون او د پختون لانګ مارچ د لانګ مارچ باندې بارش کوم لانګ مارچ ته د پښتون پاسون چې کوم دی دې باندې مختصر خبره وکي زمون سره د پروګرام وخت لاس مين مين خبرم زما خبرم دې ته راغلی او تاسو لک زغم کړای وای پښتون لانګ مارچ شعار نیمګړی دی ځکه نیمګړی دی چې هغه پختون یادوي خو د پختون خاور نه یادوي پختون یادوي خو په پختون باندې ننګ نه کوي پختون یادوي خو په پښتنه باندې ننګ نه کوي مطلب پختون باندې ننګ نه کوي څه څه مطلب دی وردک صاحب چې پختون باندې ننګ نه کوي د کوم لا پښتون لنګ مارچ ته دغه څه مطلب دی تاسو زما بالکل زما مطلب دا دی چې په کابل کې پختون وژل کیږي دوی هسې چورتم نه دی په خراب په پېښور کې پښتون وژل کیږي دوی چورت نه دی په خراب یوازې د قصه راپورته شوله د نقیب مسجد راپورته شوله او د نقیب مسجد ترڅنګ د مسودو د ژغورنې یا د تحفظ غورځنګ په پښتون غورځنګ بدل شو تر اوسه دوی ته لاره نه ده معلومه دوی پوره خبره نه کوي د نیم پښتانه خبره کوي د نیم پښتانه د وجود خبره کوي یوازې په پېښورو چې ډېر فشار پرې راشي په کوټه وزیرستان کې چې پښتون وژل کیږي د دې خبره کوي دا ته هیر دی په کابل کې چې څومره جنایتونه کیږي په کابل کې چې څومره د پښتنو نسل وژنه کیږي په قندهار او وردګ او هرات کې چې د پښتنو څومره نسل وژنه کیږي پښتنو ته څومره بې‌ناموسي وراوړي دوی په خوله باندې تر اوسه پورې دا خبره نه دی یاده کړې ما زرها وار ورته لیکلی دي چې تاسو د پښتانه په وینه د امونه تر اباسینه ننګ وکړی موږ ستاسو ملاتړ کوو موږ چیغې وهو دا بېننګي وردک صاحب تاسو خبرم کوئ داسې خبره ده چې لکه موږ چې وګورو د منظور پښتین سره څونه ملګري راغلي وو په هغه ملکانو څوک څوک که نه هغه هم د سره لنجې کولې دی دې ته نه پرېدلو چې ایون دی خبره وکړي دی تقریر وکړي که نه نو زمونږ چې دا کوم قابیل دی یا کوس پښتانه دي پښتانه چې څونه دي په دې لنجې پکې په قبیلو کې یا تقسیم دي چې هغه وایي چې زه د خپلې قبیلې دپاره خبره کوم او بیا نور قبیلو دپاره نه کوي که نه نو دا مسالې شته دي پښتون کمبه یا د هغه ګرومینګ ضروري دی چې نور هم په سیاست کې راشي او بیا زه به دونه ومن چې کوس پښتانه چې کوم څونه په سیاست کې سرګرم دي او هغه څونه په کوزه پښتنو کې مونږ رایټران دلته کې دانشواران ډېر زیات دي چې هغه په نړیوال توګه باندې د هغه کتابونه چپ شوي هغه خلک ګوري هغه خلک مانی انټلیکچوال نو دغه دې ته داد ورکول پکار دي مونږ سره طارق افغان هم دی طارق افغان به هم راځي هغه به خپل دریځ وړاندې کوي په دې باندې مونږ سره وخت هم بیخي ډېر کم شو وردک صاحب نه بخنه غواړم او تاسو خبره کوي طارق افغان طارق افغان سره لکه چې زمونږ طارق افغان تاسو خبره کوي او تاسو غږ راځي کې کومه د گاونډي لپاره استعمال کړی د پاغه ډیر بخنه غواړم زمونږ هرگز دغه مقصد نه زمونږ لروبر یو افغان یو قوم یو ملت یو یو تاریخ دی زمونږ یو وینه ده زمونږ ځکه خو زما خپل نوم طارق افغان نه دی خو ما د خپل نوم سره افغان لګولی ځکه زه په دې ویاړ یم چې زه افغان یم او په افغانانو باندې فخر کوو د وردک صاحب یو منټ طارق افغان طارق افغان وایي چې ما د نوم سره افغان لیکلی دی ما د ځان سره دا نه دی لیکلی چې زه یا ساپی یم یا زه مومند یم یا زه یوسفزای یم وردک صاحب تا ولې لیکلی دی وردک صاحب چې اشرف غنی هم درې کړو دغه نام تا قبیلې کې تقسیم دي که نه پښتانه اوس ته په فیصله وکړه زه خو چې د کومې قبیلې یم دا زما شناخت دی زه وردګ یم او زما ملي شناخت نشنلیټي مې افغان ده
زپدې ویاړم او زما شعار د امونه تراباسینه او مارګلې پوري هوی یو په معنی کنه په کابلو کې تقسیم دی دا مساله تر اوسه پورې شته تا چې کوم دغه نقشه تاسو وګورئ دا د کابل نقشه ده د مو چلچ کړي ده د مو ننګولې ده دوته مو تر ټولو نستر کوپر ستر ظلم ستر جنایت ستر وحشت ویلای چې زمونه نیمه خاور او نیمه مور او نیم ناموس محو کړای او زموږ د غورځنګ بخنه غوړم او زموږ د غورځنګ رسمي نقشه دغه ده چې افغان ولسی غورځنګ دی او د هغو مسؤلیت ما ته را د غاړې دی دا زما دپاره د ډېر سخت ویاړ خبره ده چې زه د خپل نامه خبره که کوم دا زما فردي خبره ده زما وردګ صاحب دا زما انتخاب نه و چې زه وردګ اوسم او دام ته انتخاب نو چې ته پښتون پیدا شوې افغان پیدا شوې نو دا خبره به یو سره منو چې پښتانه لکه چې څونه قبیلې دي د موږ لپاره د احترام وړ دي او موږ فخر پکو خو دغه دي چې دا قبیلې بیا سیاسي توګه باندې تر تقسیم دي د یو بل سره په ملاتړ کې په کار دي چې ملاتړ وکړي څنګه چې موږ خبره دا ده مسعود دا ویل چې د وزیرو خبره باندې په دې کې کوو صحیح ده نو منظور پښتون دغه باندې د سره لنجا منظور پښتون چې نه پښتون هغه پښتون لیک جرګه قومي جرګه یا پښتون ملي پښتون د ټوله پښتنو د پاره ده موږ به راځو د جمشید خان موږ سره ډیر وخت نه په انتظار ده تر کوان سره به موږ اړیکه ټینګه واغنه به موږ په خیره کې نظر اخلو خو جمشید خان تاسو په تاریخ کې پی ایچ ڈی کړی ده صحیح ده تاسو کتلی دي په لندن کې تاسو کتلی دي چې الته کې وردګ صاحب دا جمشید نه سوال یو تپوس کو بیا تاسو ته مونږ راځو جمشید تاسو الته کې په انګلینډ کې په لندن کې تاسو څېړنې کړي دي چې هغه کوم ډاکومېنټس دي تاریخي ډاکومېنټس دي په تاریخ باندې تاسو ژور نظر دی تاسو پی ایچ ڈی کړی ده په دې کې نو دا وردګ صاحب چې کومه خبره کوي چې دا تقسیم آیا د پښتنه په دا کرخه باندې تقسیم دی شي دا به چیرته کې تقسیم کی وردګ صاحب خدا خبره وکړه خو دې کې زه یو بل خبره اټ کوم وردګ صاحب ز غوښ شو تا امیر عبدالرحمن خپل کتاب کې ډېر امپورټنت خبره کړې ده کتاب نه ما خو ماته یاد نه ده مای لایف ما په خیال زما ژوند خبر او سر تاسو دوی درې غټ غلطیانه وکړه یو دا چې دا خلک چې د تاسو کوم مان تاسو تقسیم کړ دا به وایي چې زه امیر عبدالرحمن په انګریزانو باندې د خل خرص کړل او دوامه خبره دا وته کوي چې دغه خلکو په نظر کې به زما ویلیو چې قیمت دی هغه به ډیره مطلب رکوز شي ویلیو به زما ډیره کم شي او دریمه دا خبره وته کوي چې د مان پس او د تاسو نه پس چې څومره مطلب فارن خال د مزمکه ترزی د خلک به سره مطلب پرمننتي دوی سره لنجا کوي دوی سره به جګړه کوي اوس اوس لکه امیر عبدالرحمن خو یو پوخ مطلب پوی کاسو زیرک کاسو کنا هغه ته خو فیوچر پته لګېدل چې مستقبل کې بسې اوس کچیر ته په دې ته نظر بندو اوله خبره خو ډایرکټ ټیکس اکثر زمنګ پښتنه دا سوچ لري چې موږ یې په خرڅ کړی یو ډېر نیگیټیو سوچ ته خو خلک بیا هم دا خبره مطلب دوی په ذهن کې شته وردګ صاحب به منی را سره کنه به منی خو مخپلا ایجوکیشنیست مطلب تعلیم یافته او خلکو نه مده کی ساورې دلې دا چې ډېره غلطه خبره ده صحیح او دوه مدرا خبره چې مطلب تاسو چې کوم څوک راځي دوی به سره جګړه کوي لکه ډایرکټ د 1892 کې د ډیول لاین ټریټی او 1898 کې د تیرا وار شروع شو د انګریزانو او د افغانانو اغه نه پس مطلب رشیان راغله غی سره جنگ وکړه خو تاریخي خبرې دي مونږ سره به هیڅ وخت هم سر تر رسیدل مونږ دا صرف ویل غواړو چې دا لکه پښتانه یا د ته مونږ تور کرخه وای دا ډیورن کنا لارو بر دی
دا توره کرخه دی سره تقسیمه ولې شي نا خدا خو یو فرضی لائن دی کنه دا خو مطلب جیوگرافی وا انگریزانو یو جوړ کړه دا بل جوړ کی دا تقسیم کی نا تو ټیم کې بیا هم مطلب ملاوي او دا غټ پاور چې کیم دی دا غبه ملاوي خلکو پجړونو کې خو مطلب محبت شتا ورورولي شتا افغانیت شتا او دا خو یو ټیمپرری لائن دی تاریخی لائن نه دی مطلب چې دا یو پرمننت یو ځای دی دا به ختمه کی ټیم برزی او دا به خلق بیا ملو ما خو خپل دا ذاتی دا سوچته وردګ صاحب وردګ تاسو ته زما غږ درځي او بالکل غږ درځي تاسو سره موږ تفصیلی مرکم کو نن هو وخت به سر تر رسیدې خو په اخره کې موږ ته پوس لرو موږ دا ویل چې هغه تر شو تر کبان ته هغه سره اړیکه زموږ کټ شو نو چې دا کوم پښتون ملی پاسون یا پښتون لنګ مارچ کوم دی کدا نورم توان مومی نو تاسو په نظر چې د پښتنو کومه وژنه روانه ده کوم قتلام روان دی او پښتنو څونه سره تقسیم شوی دی نو کدای چیرته کې توان میمی نو د پښتنو به ټول سره راټول کی په یو کور کې په یو وحدت کې او د پښتنو د کوم قتلام دغه مخنیوي به وکړي خبره ده چې دا کچیر د پښتون ژغورنې غورځنګ د عامونه تر اباسینه پورې د پښتون د نسل وژنې د مخنیوي د دود غندنې او د دود عاملینو د محاکمه کولو د ډیورند د ړنګولو لپاره مبارزه ونه کړي دا به نور ځوانان را پیدا کیږي دب نور ځوانان را پیدا کیږي زه اتلس کال کیږي په دې باندې شعوري مبارزه کوم زه دومره ټکول شوایم دومره وهل شوایم دومره راته کنځلې کیږي دومره د خلکو له خوا بې عزته کیږم دومره مې ستونزې لیدلې دومره د دندو نه شړل شوایم چې ایله یو څو پښتانه ما پیژني ټول ماته لیونۍ وایي دا لیونتوب به بالاخره بریالی کیږي که دوی ونه کړي نور به یې کوي وردک صاحب دلته کیسه ما یو وردک سوال دی وردک صاحب یو وردک سوال دی یو وردک سوال دی په دغه کې کدی چیرته کې لکه ډیورن د منځ زی صحیح ده یا کوس پښتونستان جوړیږي صحیح ده نو آیا زمونږ چې دا یغه دی جماعت اسلامي دا سراج الحق ته مونږ سره فضل رحمان دی دم پښتانه دی کلیئر کټ پښتانه دی نو آیا د سوسایټي چې کومه ده په سوسایټي کې کوم مسله دي دغه خلکول په کار دي که زه چې افغان یغه پښتونستان جوړ کوم یا زه د کرخې خلاف زه یغه کوم هغه کوم مونږ جادوجي خط دی او هغه راشي بله ورځ په ما باندې نور ملایان د پاسه کښېني نو زه به بیا په اروپا کې بیا زه مهاجر وم زه به بیا د خپل وطن نه منډې واخم ګوره زموږ د نسل وژنې د نن ورځ د ملا فضل رحمان د جنایتکارانو د روسانو راتګ په کابل کې نسل وژنه په پېښور کې نسل وژنه د دو د ټولو اصلي لامل دا دی چې زه ډوټې یم غوښې وړوکی یم په دو خوتم غوښې وړوکي دي راپورته یې کړو په دې مچان اخته شي مچان یې خوري دې خوتم غوښې وړوکي یو او په دې باندې مچان اخته شي خوریم زه دا خبره قطعا اوس نه منم چې ډیورن کرخې موږ سره نه یو بیل کړي موږ مطلق سره بیل کړي یو موږ مطلق سره پردي کړي یو په ټول کابل کې یو سیاسي ګوند نشته چې د هغوی رسمي دریځ دا وي عامونه تر اباسینه د ډیورن د کرخې ړنګول دوی رسمي دریځ وي کابل اساسي قانون ما چیلنج کړی په همدې باندې چې د نیمه مخاوره دوی محوه کړې ده پېښور ټول سیاسیون ما ننګولي چیلنج کړي مې دي چې دوی یو هم د عامونه تر اباسینه د خپل خاورې او د خپل خلکو د حقوقو غوښتنه نه کوي په کابل کې خو نه کوي په پېښور کې شربت ګله بندي شوه دوی په دې باندې ننګ ونه کړ ګوریا ایمل خان او دریا خان په یوه کونړۍ جړکۍ باندې د هغو د لمنې نه یې 55,000 د مغلو لښکر لوګی کړ نن هغه ننګ را ژوندی کیږي پښتانه که دا لانګ مارچ دا کار ونه کړي دا به د کوټی نه پورته کیږي دا به د پېښور راپورته کیږي دا به د ننګرهار راپورته کیږي دا به د غزنی راپورته کیږي بالاخره دا به راپورته کیږي ما منظور پښتون ته دا خبره کړې ده د دوی ملګرو ته دا خبره کړې ده چې تاسو
د ټول پښتانه په وینه ننګ وکړئ، د امونه تر اباسینه د پښتانه په یوه څاڅکي وینه که تاسو ننګ وکړ تاسو ټول پښتون ژغورلی، بیا هغه ته څوک په ځای کتای نشي. موږ د پېښوري په ژوندي پېښوري ننګ نه کوو، انګرېزان هلته ګوره قبرستان پېښور کې راته ساتي، دا پېښوري ټکی چې کوم خلکو د پاره دغه هغه ته نه خوښي چې ته پېښوري وته وایې که نه، کوزې خلک ته پېښوري باندې به هم ځان پوهېږي چې پېښوري څوک دی که نه. کوز پښتنو بار پښتنو که ته هغه ته پېښوري وایې نو دلته کې به کسان راشي هغه به ووایي چې دا زه پېښوري نه یم. پېښوري ویل هغه ښاري خلک دی هلته کې، و هغې نه پس په یو منطقه باندې تقسیمول لکه دونه ویل چې کوس پښتانه پس پښتانه یو پښتانه دی. خو بیا دا صحیح ده چې زما مطلب دا دی چې پېښور زموږ د کوزې پښتونخوا د افغانستان د ژمني د پلازمینې نوم دی. پېښور د افغانستان د ژمي پلازمینه وه او کابل د افغانستان د اوړي پلازمینه وه. نو ځکه زه پېښوری وایم فریان خلک دي چې هغه پښتانه نه دي. یعنی زما مطلب د کوزې پښتونخوا دی او پات شو د پښتونستان. زه د پښتونستان د نامه سره مخالف یم ځکه پښتونستان کوم تاریخي حیثیت نه لري، موږ ته تاریخي حیثیت نه لري. پښتونستان په دې افغانستان خبرې کوو، خو نن وردګ سه مونږ خبره ده په پښتون لانګ مارج باندې که نه. نو هغه چې تاسو کوم نظر هغې ته وکړو، هغه چې کوم ستاسو خپل نظر و په هغې باندې به مونږ خبرې کوو. خو مونږ راځو اوس مونږ ته څه کمنټونه راغلي په هغه باندې به خبره کوو، نو بیا به زمونږ پروګرام وخت سر ته رسېده. خو ځوی چې څو کمنټونه مونږ واخلو نو هغې ته تاسو جواب ویلی شئ. ها مونږ سره کمنټ فرید افغان هم دی، نو هغه هم کمنټ کړی دی مونږ سره. بیا لارو بار افغان بالکل ډېر زیات کمنټونه راغلي دي مونږ سره، ټولو ملګرو مننه کوه. بیا خلک وایي چې د ازادي خبره وشي، نو بیا مونږ سره ځنه داسې ملګري دي چې هغه په پښتو نه پوهېږي، هغه هم کمنټونه کړي. ها مونږ سره بیا یعقوب خان شینواری کړی دی، هغه چې دا یوه موقتي کرخه د جمشید خان، نو جمشید خان هم دغه خبره کړې ده، مننه. بیا مونږ سره د نادرشاه اختر دی، هغه وایي چې افغان ټول یو دی. بیا مونږ سره ممتاز اورکزای صاحب دی، هغه هم ډېره مننه. بیا مونږ سره وردګ صاحب، تاسو ته زما غږ درځي وردګ صاحب؟ هو زه ستاسو غږ بالکل اورم. مونږ سره عبدالرحیم پښتون دی، هغه چې وردګ صاحب تاسو خبرو ته تقریبا دوه کاله وخت نورم پاتې ده. په اوس وخت کښې په پښتانه باید چې په کوم تحریک شروع کړی دی هغه باید تقویه کړو، دا ډېر مهم سوال ده کړی دی، په دې باندې به تاسو نظر مونږ خلو. زما نظر دا دی چې دې ته موږ یو نیم سل کاله همدغسې پاتې شو چې کابل کې یو نیم سل کاله چې راځئ د کابل جوړ کړو، بیا به پېښور ګټو، بیا به کوزه پښتونخوا ګټو. په یو نیم سلو کلونو کې پنځه وارې کابل کې سټیټ جوړ شو، پنځه وارې سټیټ ړنګ شو، او په آخري ځل چې دا سټیټ ړنګ شوی دغه پنځه څلوېښت کاله چې زموږ نسل وژنه روانه ده، څلور میلیونه خلک د آمونه تر اباسینه زما د خلکو نسل وژنه شوې ده، شپږ میلیونه خلک زموږ روغ دي دي، څلور میلیونه که پنځه میلیونه نږدې معیوبین دي. دا نور دا خبره موږ منو نه، موږ دا وایو چې د دې خبرې یو نیم سل کاله تیر شول، موږ ورته زغم وکړ، دا زهر و، حقیقت باید ووایو، رښتیا باید ووایو، او باید دا خبره راپورته کړو. زه اتلس کاله کېږي دا خبره کوم، ایله یو څو کسان اوس ماته اجازه راکړي، اجازه راکوي چې راځه دا خو لیونی نه دی، دو خبرو ته یې غوږ ونیسو. زه وایم چې راځئ زما پښتون لانګ مارچ ته، د پښتون ژغورنې غورځنګ مشرانو ته، منظور پښتون ته په تلیفون خبرې کړي دي، الا نور ننګیالي وزیر ته مې خبرې کړې دي، د دوی په ټولو میډیا کې مې خبرې کړې دي چې تاسو د پښتانه په وینه ننګ وکړئ. همداسې چې نقیب مسجد دپاره تا ننګ وکړ، ما پیسې ورته وړاندیز وکړ چې ما دلته چریتي ټوله کړې ده،
د تاو تریخوالی قربانیان د پاره دغه پیسې در واخلې دوی وېرېدل چې ای سای او استخبارات موږ وژنې په دې باندې نوم باندې راېږدي ځاین چې تاسو د شعار پورته کړئ په پېښور کې که کابل کې که مردان کې که وزیرستان کې که بدخشان کې خلک په ناحق وژل کېږي اوس ته د هغو دپاره عدالت وغواړي تا ته هېڅوک هېڅ نشي ویلی زه چې دلته د انګلستان د پارلمان مخکې د پېښور په شهید باندې د انګلستان صدر اعظم ننګوم انګلیس راته وایي وزه درسه ولاړ یم چې زما د صدر اعظم لاس په دې جنت کې ښکیل وزې محاکمه کوم ولې پښتون یارېږي د غزني په شهیدانو باندې دوی ولې همدردي نه کوي غم شریکي ورسره نه کوي د هغوی دپاره ولې د عدالت غوښتنه نه کوي دا خبر راځي پښتو ته واچوئ اسلام ته یې واچوئ انسانیت ته یې واچوئ په دغو درې احساساتو باندې موږ د خپلو مظلومانو دپاره د عدل غوښتنې غږ چې پورته کړو دوران کرخه خپله ډنګېږي راځئ ما په کابل باندې غږ کړی د بره پښتونخوا په خلکو مې غږ کړی چې تاسو د دغو منظور پښتون سره مالی مرستې وکړئ تر څو دوی د عدالت غوښتنې لړۍ چې تاسو په کابل کې چې کومه غمیزه روانه ده دو ته مرستې ولېږئ د عدالت غوښتنې غږ پورته کوي دوی خپله وینه پښتانه مرستې نه کوي د چا سره مالی مرسته نه کوي بیا موږ سره دلته کې کمنټ هم راغلی عبدالرحیم پښتون صاحب هغه وایي چې په پنجاب او په لندن کې فرق دی که نه څونه پښتانه مشران یې قتل کړل څونه یې ووژل په سونه یې ووژل مشران چې د خبرې خلکو صحیح ده هغه خلک چې څوک به لاړل په کابل کې به د وزیرستان د ساوت وزیرستان یا د قبایلو نور قبایلو مشر به چې لاړو په کابل کې به چې میټینګ وکړو چې راتلو به بیا به ختم کړو صحیح ده بیا هغې نه پاس اوس چې کابل ته ځي کوس پښتانه هغه کابل ته په پاسپورټ ځي په ویزا باندې ځي صحیح ده د هغې دپاره ویزا ده ویزا به اخلي نو ډېرې مسالې دي په دې باندې به خبرې کوو خو فرق دونه دی چې کوس پښتانه خپله مبارزه کړې ده کوي یې او لکه موږ دا وایو چې هغې ته په هغه باندې ویاړ وشي او هغه ته چې څونه توان ورکولی شي دونه توان هغه ته ورکړو هغه د هغه سپورټ وکړو د هغې ملاتړ وکړو په دې وخت باندې په هغه باندې تنقیدونه کول او په دې وخت باندې د هغه نه دونه غټه تمه لرل زوین چې دغه باید دا ټیک وخت نه دی لکه څنګه چې دلته کې کمنټ هم وشو وردګ صاحب ته تاسو زمونږ آخري میسج اخلو چې تاسو څه پیغام دی د پښتنو دپاره که تاسو هغه مونږ ته په یو منټ کې تاسو خپل میسج وکړئ نو مونږ به تاسو سره بیا هم تاسو راغواړو تاسو سره به یوه بشپړه هغه مرکه کوو مونږ ګوره لکه څنګه چې د جهالت په دوران کې د ټولو فتنو میندې دغه څلور ستر بوتان حبل لات منات او عزی وو د دوی د فتنو ورکول پرته لا اله کلمې نه چې محمد رسول الله ووی پرته امکان نه درلود په هغه وخت کې ډېر خلک قام ورته راغی ته څه کوي یو نیم سل کاله دغه شعار د پښتانه په وینه باندې ننګ دا شعار د موږ نه پټ کړای شوی په دې باندې برغول ایښول شوی چې دې وخت نه دی وخت همدغه دی چې موږ د پښتون ژغورنې د غورځنګ پوره پوره ملاتړ کوو او د دوی مبارزه بشپړول غواړو د دوی پوره پوره ملاتړ کوو په مالی ملاتړ مې ژمنه ورته کړې ده په ټولو مې غږ کړی دی چې د دوی ملاتړ وکړئ خو د دوی مبارزه باید موږ بشپړه کړو هغه دا چې غږ د امونه تر اباسي نه د پښتانه په وینه په ناموس او خاوره ننګ کول دي د ډیورنډ کرښې ړنګول دي که ته غواړې که نه غواړې ټارګېټ یې تا څوک نه پرېږدي هستیم نو چې بیا ټارګېټ یې سلګیو وخت کې خبره مه پرېږده چې سلګیو په وخت کې ارمان در شي کاشکې مې دا کار کړی وای دا پېښور کې چې دومره بمونه والوتل په دې کابل کې بمونه الوځي کوم یوه د ډیورنډ د ړنګولو خبره کړې ده دا بیچارهګان په ژوند کې ډیورنډ پېژني نه په غذایو کې ژوند کړی دی قربانیان شول دا خبره نه ده چې ته به د ډیورنډ خبره کوې زه دا وایم چې دوی د کابل ته نه ځي کابل کې څه کوي خو په دغو پېښور کې د غږ پورته کړي چې په غزني کې څلور کسان شهیدان شوي دوی ته عدالت وغواړي دا انګریز هم دا خبره وکړي روسی وکړي یهود نصارای وکړي هیڅوک د دوی مخالفت نه کوي ځکه په دې وختونه کې هیڅوک ستا مخالفت نشي کولای هیڅ ونه وي چې ته څنګه په پاکستان کې لاسوهنې کوي ځکه ما د نقیب مسید د شهادت دا ناورین یو ستر وحشي فرعوني جنایت وګڼلو
د دا عکسونه مې چې هر انسان ته ښکاره کړل، لکه همدغسې د خپل ورور د شهادت عکسونه زه هر چا ته ښکاروم، ورته وایم چې د ما شپاړس کلن ورور د مزاري او حزب وحدت جناکاره ګوند لخوا په شهادت رسېدلی، دا د آی اس آی لخوا په شهادت رسېدلی. تاسو زما مرکه د اسد دوراني سه وګورئ چې اسد دوراني په الجزیره تلویزیون کې څنګه د بشریت په مخکې محاکمې ته راکش کړ. پښتانه وینه ننګ وکړئ، په عدالت یې وکړئ، په سیاست یې مه کړئ، سیاسي کوی یې مه، عدلی یې کړئ، انساني یې کړئ، پښتو یې کړئ، مسلمانی یې کړئ. بیا په دې کې تاسو ملا مخالفت نشي کولی. ملا فلی رحمان چې وایي چې ان الله یامر بالعدل والاحسان، ملا فلی رحمان به هم دلته سر یې ږدي، ملا صاحبق به هم یې ږدي، د لاهور ملایان به هم یې ږدي، د هند و د مکې ملایان به هم دلته سر یې ږدي. وایي به چې دا د حق خبره ده، موږ د مظلوم ملاتړ کوو. خبره دا ده چې موږ عدالت نه غواړو، او په موږ باندې د نسل وژنې سیاست د بهرنیو پالیسیو د وسلو د کمپنیو او د موږ د مفتخوره دروغجنو سیاسیونو لخوا عملي کیږي. زه ټول د پېښور او د کابل یا د لر وبر افغان د عامونه تر اباسینه ټول سیاسي ګوندونه مدني ټولنې په دې ننګوم چې هر څوک وایي زه ډیورن نه منم، نو دا د عملا په سیاسي ګوند کې معلومه کوي چې د عامونه تر اباسینه هیواد دی او رسمن د سند وړاندې کی. که څوک وایي چې لر وبر یو افغان، که هغه محمود خان دی، که اسفندیار ولید دی، که شیرپاو دی، که اسماعیل یون دی، که ډاکټر فیضلان دی، که حدید دی، که ګلبدین دی، که سیاب دی، که هر بل سیاسي ګوند دی، زه د دوی عقیدوي نظریاتو ته نه ګورم، زه د دوی د ګوند سیاست په دې ننګوم چې دوی افغانستان آیا د عامونه تر اباسینه تعریفوي که نه. بالکل دا تعریفایو کرزی صاحب دی، که اشرفغنی صاحب دی، که اسفندیار خان دی، که باچا خانو، که ولی خانو، که محمود خان چکزای دی. تاسو ته به مخکې هغه بیان راغلو چې پښتونخوا بیلانګس ټو افغانستان، هغه چې کوم دی اسفندیار خان دا وایي چې ډیورنډ نه منم، نسیم بیبی مور بیبی وایي چې ډیورنډ نه منم، پښتانه ډیورنډ نه مانی، او کسو کې ومني دا هغه نوم به په تاریخ کې په غدار ولیکل شي. او موږ به دا تپوس اخیری تپوس دغه د وردګ صاحب موږ خو تاسو پیغام اخیستلو، خو تاسو خپله څه کړي دي ډیورنډ د ختمولو دپاره بغیر د فیسبوک نه؟ تاسو څه کړي دي دا موږ ته ووایه. بغیر د فیسبوک د ډیورنډ د کرښې ړنګول دپاره موږ لیکنې کړي دي. زموږ د ګوند د افغان ولسي غورځنګ رسمي دریز ده، دی خلک هم پوه کړي، لاریونونه هم کړي دي، د ډیورنډ د ړنګولو موږ خاکې کړي دي، خلکو ته هم فکر ورکړی دی، او د دو مسلې ړنګولو لپاره موږ د انګلستان په پارلمان کې، د برېټانیا د کارګر ګوند کې، په افغانستان په بار وطن په کابل کې چې کوم پارلمان د پښتنو ناست دی، په هغه کې تاسو د هغه ته څه کړی دی، کوشش کړی چې هغه کوزې پښتنو ته هم څه یغه ورکړي، څه مراد د هغه سره مرسته وکړي، د هغه پاسپورټ ختم کړي، پاسپورټ ختم کړي پښتنو لپاره، ډیورنډ باندې چې کوم افغان تار لګوي په پاکستان کې. او ما په لندن کې حامد کرزی په 2006 کال په دې وننګولو چې ته ډیورنډ منې وای نه، ما یې نو څنګه په لندن کې تاسو پېښوریانو ته د کوزې پښتونخوا خلکو ته پاسپورټ او تذکره نه ورکوئ؟ ما جبر ثابت په دې ننګولی د افغانستان لوی څارنوال په 2008 کال کې چې لندن ته راغلی و، هغه مې په دې ننګولی د افغانستان کوم سفیر چې دلته په لندن کې ناست دی، د دوی سفارت نه زه په دغه خبره بند یم، شړل شوی یم چې زه دوی ته وایم تاسو ولې د کوزې پښتونخوا خلکو ته پاسپورټ نه ورکوئ؟ هلته وایي د دروغ دي چې ډیورنډ نه منم. ما د افغانستان ولسی جرګه، لویه جرګه په اوس ورغلی، وردګ صاحب اوس ورغلی، اوس ورغلی چې بار وطن نه غټه مسله دی، بار وطن نه ده. ډیره ډیره مننه وردګ صاحب، چې دواړو نه ده، ټول نه ده، بالکل اسفندیار ولی او د مور بیبی یوازې شعار نه منم چې غوی زله رو به غوی ماته د خپل ګوند په اساساتو کې دا ولي کی چې دوی د عامونه تر اباسین خپل پلار کور ګڼي، خپل عزت یې ګڼي، کابل خپل د پلار کور، خپل خاوره، خپل مور، او ولس یې خپل وینه او ناموس ګڼي. په شربت ګله ننګ و نه کړ، شربت ګله پېښور کې زندانی و، دوی په هغې ننګ و نه کړ. په پېښور کې د کابل ماشومانو ته هغوی ته تعلیم د ژوند حق نه غواړي، د دوی لپاره مبارزه نه کوي، هغوی خپل بچیان نه ګڼي. په کابل کې پېښوري ته تذکره نه ورکوي. ما به د مشال پانتون کې زه وخت یوه لنډه قصه درته وکړم، زه لنډه کوآرډینیټر و، ما سره یو استاد و، محمد دین خلیل نومیږي، اوس هم که اوري وایي دي وري. هغه ما سره موټر کې سور و، ډېر سار وختي
دی وزیر اکبر دی هغه راتیر شو نوی خار نه انصاری ګرتاوی ته چروش دی پولیس ودرل وای چیرې زی مخزو پانتون ته زویدا څوک دی مورور د افغانستان د پېښور دی وای ها الوی غاګي وکړ دا راوړ پورشن پښتون په ز پښتون سره کېدم پښتون راغی مورور د کوم ځای خبرم ډیر لاند وای دا څوک دی څنګه ناست دی مورور د محمد دین خلیل نومیږي د افغانستان د پېښور دی ها مډیوران منی وای نه بالکل نه منو نو چې افغان ډیوران نه منی نو پېښور څنګه د افغانستان خاور نه غني بولا وای خو اسناد لري آیسای پلانټینګ مو کې د آیسای سړی یو راکوزه کوي نه سبو یې زمو کې ما یې کړه او که آیسای سړی نه وي نو پېښورې ته څنګه په اسناد پښتنه کوي ته تا ته د حق چا در کړی پېښورې نه د مون نه کوي تذکری پښتنه دنه کوي وردک صاحب بالکل ډیر مننه هر وطن کې په کابل کې پښتون چې کوم دی اغال تک هم ډیر بې وسه ښکاری ټول عمر یې جهادونه کړی دی پاکستان د لپاره د آی ایس آی د لپاره جنگونه کړی دی جهادونه یې کړی دی خپل ځان یې نه دی ګټلی خپل ورور یې وژلی دی د بل د لپاره پیسې خوړلی دی پښتون ټول خلک عمر دا ګیلاونه کوي چې پښتون په پیسې خرڅ شوی دی په جهاد په نوم باندې په اسلام په نوم باندې د سی آی ای په نوم باندې نو ډیره ډیره مننه وردک صاحب چې پروګرام کې راغلی زبر دونه وایم چې پښتانه لارو بار یو نشي د سونه ستونزې چې کومې دي دا داسې نه ښکاري چې دا باسه خوارې شي مونږ به اخره کې راځو جمشید خان ته ډېر انتظار مې پوکړو جمشید خان په اخره کې که مونږ ته د یغه لنګ مارچ کوم دی هغه باندې ته نظر وچې ته یو تاریخ دانی چې دا به کومې لاسته راوړنې وکي نو مونږ به بیا اجازه تخلو او کمنګ ګورو کنا لاستا راوړنه خو اوس هم ډېر وکړلې ټول نه غټ کار دا وشو چې یارا ورک شو لکه دا زما اوس تقریبا پنځبان د دیش کله عمر ده په دا دومره کلونو کې لکه دومره غټ یارا چیرته نه دا ورک شوې دا فر د فرست ټایم مطلب د پښتون لانګ مارچ ته وجه وشو چار سړی اوپنلی خبره کوي په موبایلونو په فیسبوکونو هر څوک لای راځي په اخبارونو کې مطلب پوسټونو کې یو دا غټه فائدہ وشو او بل غټه فائدہ وشو چې دا کې څومره سیاسي ګوندونه دي څومره کسان وي هغه خپل سیاست یو سایت ته کې تو او دوی مطلب پښتون لنګ مارچ کې حصہ واخستل ما ډیر ملګری دي مطلب سیاسي ګوندونه زنه ان پی سره دي زنه جی آی کې دي زنه ان پی ٹی آی کې دي خو پښتون لنګ مارته چې راشي دوی یو مقصد ده چې پښتنو حقوق ته پره आवाज پورته کول دا ډېر دوه ما غټه فایده وشوه او بل فیوچر کې به دوی غټ مطلب فایده دا غي چې د خلکو په هراغله خلکو ته دا پته ولګي چې په دې ملک کې موږ فندامنٹل رائټس دي د ملک مطلب موږ یو حیثیت ته دغه پره موږ چه کوشش وکړو مبارزه وکړو مطلب خبرې وکړو خلکو سره کور ته پیغام ورسو لکه دا دوه درې ډېرې غټې فائدې وشوې او زه خپل ذاتی مطلب ټولو خلکو ته ټولو پښتنو ته دا میسج ورکول غواړم چې باید دا یو داسې مومنټ شروع دی چې موږ ټول یې سپورټ کړو که میل دی او که فیمیل دی موږ ته پکار ده چې پښتون لنګ مارچ څومره مشران دي دا سپورټ کړو دا نور کومې کیسې چې دی وردک صاحب چې وکړې دا به وروستو کېږي اول چې موږ څه پښتنو راغونډ وکړو یو مرکز خو یې راولو ګلخانان دي چې په خبره هو پوهېږي چې یاره تا سره څه روان دي ته تاریخ څه دي ته څه پکار دي جمشید خان ډېره ډېره پروګرام کې راغلی موږ سره پروګرام کې برخه واخیستله تاسو ډېره مننه وردک صاحب هم ډېره ډېره مننه چې پروګرام کې راغلی موږ سره برخه واخیستله موږ به بیا تاسو راغواړو پروګرام کې بشپړې مرکې به کوو په دا تاریخي موضوعات چې کوم دي په دې باندې به خبره کوو جمشید خان تاریخ ویلې دی پی ایچ ډی کړې ده په تاریخ کې وردک صاحب چې کوم د هغه ژور نظر په دې باندې لري هغه سره به موږ مرکه کوو تاسو ډېره ډېره مننه او موږ سره مهرباني مونږ سره په دې پروګرام کې زمونږ ملګری د سوات نه نجیب زیری صاحب هغه راغلی و د هغه ډېره مننه مونږ سره طارق افغان راغلی و د پېښور نه د طارق افغان هم ډېره ډېره مننه هغه سره په اخره کې زمونږ اړیکه ماته شوه
موږ به بیا راځو پښتون لانګ مارچ کوم دی پښتنو ملي پاڅون چې کوم دی دا په پښتون ټایم باندې پښتون په لټ دوام لري موږ په دې باندې خبرې کوو چې څونه کسانو د پروګرامو کتلو د هغه ډېره ډېره مننه چا کمنټ وکړو د هغه مننه ډېره کسانو دا کمنټ کړی چې ماته کال وکړي په دې پروګرام کې موږ ډایرکټ کال نشو کولی د اول نه موږ سیټ اپ کوو بیا پروګرام شروع کړو نو د هغه دپاره موږ بخښنه غواړو هو چا کمنٹ تمنگ تپوس کړو هغه ته جواب نشو ملاو موږ کمنٹ نه راوخست ډیر زیات کمنٹونه سه 300 کمنٹونه راغلي دي نو دا هغه د پرم بخنه غواړو او چا دا پروګرام شیر کو دا غم ډیر ډیر مننه او زبا دا پروګرام په دې شیر سره راغون کم او خاص تور دی وردک سیب د پاره دا شیر چې خیبر درې لار د تلو راتلو دا خیبر درې لار د تلو راتلو دا په کابل او پېښور کې افغان یو دی ډېره ډېره مننه ګرانو کتونکو تاسو پروګرام وکړه دې پامان الله خدای پامان.